أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. داد پرونی درس حسپات دا سورہ النصر دا سورت تقریبا پلسم کال دا ہجرت باند نازل دے او دین بعد بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تقریباً زیاد نہ زیاد درے میاشت بعد بیا نبی علیہ السلام وفات شوے. ددی صورت موضوع او ددی صورت مرکزی مضمون ام آغا دے چکم حضرت عبداللہ ابن عباس بیان کرے رضی اللہ عنہما. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما وہی چ زبا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شیوخ پا مجلس کے کینے ولم لکن ان سبا مجلس شیوخ سینٹ تول ندا سے اعلی مجلس چی بہو لکا پا دے دور کے دا سینٹ مجلس نوی زمان زولی خو پاکی نور نوز پاکی دا ٹولو نا کشروں نا عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا حضرت عمر رضی اللہ عنہ نا تپوسو کو چدا نوجوان الکت دل تبدے شیخانو دا دے لوے لوے خلق سرکینے نو دا سے بچی خوزہ مونگا مشتا نو بیا خواہ غم پکے کینوا. نو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش بلور دے یو مجلس رہو گختو او دتیم پکی ہوئے خلق انہیں تپوسو کوئے دعوائے اذا جا نصر اللہ والفتح دا دے صورت مطلب سدے. نو بس خلق ان دا سادہ مطلب بیان کو عام خلق چکم دا سادہ مفہوم دے ہم دا مفہوم بیان. نو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا عبداللہ ابن عباس نو تپوسو کو روایہ جوان استا سے خیال لے دے صورت پر بارہ کے دے صورت مضمون سے دے ناغو توی جی پدے کہ دا نبی علیہ السلام وفات تا اشارہ دا دا نبی علیہ السلام وفات تا اشارہ چکل دا اللہ تعالیٰ مدد راشی او فتح راشی او تبینی چی خلق ڈلے ڈلے پا اسلام کے او دا اللہ پا دن کے داخلی گی نستا دا جون مقصد خونداو تم دے دا پار را لے گلے شوی جی با دنیا کے دن غالب شی او خلق ڈلے ڈلے پا اسلام کے را دن نش نو با سستا ڈیوٹی پورشوا او دا دنیا ستا دا اسے دو زے ندے اصل ستا دا اسے دو زے آخرت تے نرازہ چی تالا اس انعامون در کوم او خوشالے در کوم در استڑی ندی اوباسم اس او دل دم در کوم البتہ پر ایمینز کی وقت داموی چی فسبح بحمد رب دخپل رب تسبیح وایا دے تسبیح کس مطلب دے چی زمان رب دیر لوی دے زمان رب دے تا محتاج ندے چی او بندر دا آغا دا دن دا غلبے دا پارا کوششو کی نو دا آغا دن بغالب شی اگر رب دم رلوی دے چی اگر خپل دن پا خپل غالب کرولی شی اگر دیتا محتاج ندے چی او بندہ سٹرگل او محنت او جد جہدو کی ندہ اگر دن بغالب شی او کہ بندہ جد جہدو نکی نغالب بنشی نا سبح او بحمد رب کدہ اللہ حمد وایا دا اللہ شکر ادا کوا چی تالا اللہ دا توفیق در کو چی تی پا دے کار کے اختکلی او تالے دا دے عمل توفیق در کو تالے دون صلاحیت و دمر اہلیت در کو چہ دا دین استاد اللہ سے غالب کرے دی دین دا غلبے دا کار استاد اللہ سے ہو کو او استغفر ہو
در باوجود چې تا خو ډیر زیات جدوجهد کړی دی، خو د الله حق ادا کول ډیر ګران کار دی. هیچا دا دعوه نه ده کړې چې ما د الله تعالی حق ادا کړ، نو واستغفره. دا تصور هم ذهن کې ساته چې څومره د الله تعالی د بندګۍ حق و، او د الله تعالی د دین د غلبې دپاره د جدوجهد څومره حق و، نو هغه یو بنده 100% او پوره نشي ادا کولی. دا معنی نه ده چې تا نه دی ادا کړی، داسې الله تعالی نه وایي. وی واستغفره، دا ما او تا ته تعلیم هم راکوي. که ته چېرته څه فتحه وکړې، ته چېرته د خدای د دین څه ډېر لوی کار وکړې، نو ته به دا نه وایې چې بس ما خو حق ادا کړ. هغه غالب چې ویلي دي که نه، دا غالب هم عجیبه سړی دی. کله داسې ښایسته خبره وکړي د سړي دا ګمان نه وي چې دا به ده کړي. وایي جان دی دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. چې سا ورکې که نه، سر ورکې د خدای په لار کې، بیا به همدا تصور کې چې حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا، بیا به هم وایې چې ما حق نه دی ادا کړی، حق ادا کول خدا سے نہیں. نو واستغفره انه کان توابا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی، او حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا، دا نور بیبیانو نم دا روایات تھی چې دے آیت دا نازلے دون بعد به نبی علیہ السلام پا سجدہ کے اسے پا ناستا پا ولاڑا پتلو کے پراتلو کے بار بار با دعوی سبحانک اللہم و بحمدک اللہم اغفر لی، سبحانک اللہم و بحمدک اللہم اغفر لی. نو دیتی تا پوس کردے دا اللہ پیغمبر تا دا سی کلمات لے چی مخ کی بری دا سی چرتا نوی. نو نبی علیہ السلام تا فرمائی تا اس تا پتا نشتا چی اللہ ما توی چی فسبح بحمد ربک واستغفره انہو کان توابا. اس تیاری دا آخرت پا کار دا، دا دولم دا آخرت تیاری دا، تو دے مانا دا جی باس اس کو کوچ دے روانگی دا، اس روانگی یو سڑے دا مخ کنا تیاری کئی تو این دا تیاری پا مقمانے بیا خو بستر تڑل گواری او پا بکس کے سامان او کاغذون او پاسپورٹ او ٹکٹ او دا او دا، نو دا قسم تیاری اس تیاری پا کار دے. آیت کے یو دو جملو تا لگ سوچ کوئے چکل نصر دا اللہ راشی، مدد او فتح راشی، نو بیا دا خلق ڈلی ڈلی راشی، یعنی پا دعوت بم خلق راشی، پا دعوت با ڈلی ڈلی خلق نراشی، پا پویا ولو بانے با ڈلی ڈلی خلق نراشی، اکا دکا خلق براشی، یو کس براشی، دو براشی، لس براشی، پینز براشی. عام خلق مزاج د خلقو دا دی چې دو قوتونه په خپل منځ کې جنګیږي، نو عام خلق تماشا کوي، ګوري چې په دې دو قوتونو کې کم قوت غالب کیږي. دا ضروري نه ده چې هغه دا ووایي چې موږ به د غلبې والا ملګري یو، خو د عامو خلقو په ذهن کې دا ده چې یاره په دې دو قوتونو کې قوت چا ته ملاوي، غالب قوت د چا دی، ګټه څوک کوي. چې ګټه کوي نو د خلکو ذهن کې دایي چې یاره دا به جوړ رښتیا یي. د عامو خلکو، عام خلک خو په دې نه دي پوهي، خو دومره فلسفه دومره ژوره خبره نه پېژني. هغه دې ته وګوري چا وګټله وایي یاره بد دا ټیک دی. مخکې یو ځل انتخاباتو د هغه کال نوم نالم، ځکه بیا به پې تاسو پوهېږئ. زما یو دوستو، نو هغه چې کله انتخابات چا وګټله او مرکزي حکومت یې جوړ شو، 100 کاله مخکینۍ خبره، نو ماته وایي چې ما خو دا دوا کړې وه چې خدای پاکه څوک په حقه وي نو هغې له ګټه ورکړي، جوړ دا به په حقه وي. نو ما تا ته دا چا ویلي چې ستا دوا قبوله شوې ده؟ دا تا ته د کوم ځانه وویلی چې هغه ستا دوا خدای قبوله کړې ده؟ نو ځکه نو بیا داسې حیران وایي چې نه، ما خو دا خیال و چې دا به نو ما نه، دا خبره خو ټیک شوه چې د دې حکومت راغی. خدا تا ته ویلي چې، الله تا ته ویلي چې ما ستا هغه دوا قبوله کړه، دا خو به تاله وایي چې دا په حقه دي، چې الله تا ته ویلي چې او ستا هغه دوا مې قبوله کړه او دا هغه په حقه دي، دا مې راوسته. ستا هغه دوا کیدای شي تا له خدای په دې مخ درشتي چې تشو دواګانو باندې غلبه راځي. که په تشو دواګانو دین غالب کېدی، خو بیا به رسول الله صلی الله علیه وسلم بدر ته نه تلی که نه، بیا به احد او خندق ته نه تلی، بیا به طایف ته نه تلی، بیا به په احد کې زخمونه نه خوړی، صحابه کرام به نه شهیدان کېدی، خو به د پیغمبر دعا خو د ټولو نه ډېره زیاته قبوله ده. خو هلته به خلک میدان ته راتله او نبی علیه السلام به جومات ته ته او دو رکعته نفل به یې کول، او به چې هله دواګانې شروع کړې. نبی علیہ الصلوۃ والسلام خو یوازې دعا نه ده کړې، دعا یې هم کړې ده، خو میدان ته وته دی. دعا د میدان د تلو بدل نه دی. بیا بدل ته خلق دا دوه خبرې په تقابل کې پیش کوي. یو به وایي دعا ته حاجت نشته، میدان ته وځه. بل به وایي نه، میدان ته مه وځه، دعا وکړه. د دواړو خبره غلطه ده. ټیک خبره دا ده چې دعا مو وکړه، میدان ته مه وځه، الله نه هم غواړه او میدان ته مه وځه.
مونږ چې په زما په خیال په اووم جومات کښې ما عربي ویلې نو په هغه عربۍ کښې یو کیسې وې په کښې د عربۍ کښې نه پوهېږې یو ساده غوندې قصه وه وې سړي ښځې ته وې ښځې سړي ته وې چې انشاءالله وایه انشاءالله ښه نو هغه ورته وې چې ښه ده صحیح ده روانو بل ورځ په میله کښې وې په میله کښې ښه راله نو ښځې ورته وې ګوره انشاءالله وایه نو هغه وې په دې کښې انشاءالله ته کوم اجت دی خو یې پیسې مې په جب کښې دی او خر په میله کښې دی نو بس ور به شم او خر به والم په دې کښې انشاءالله ته کوم اجت هغې ورته وې ګوره انشاءالله وایه انشاءالله وایه ښځه پوهه وه ډېرې زنانه داسې چې د سړو نه ډېرې زیاتې پوهې چې قرآن او دین زده کړی سړو له سمه لار ښي نو هغه سړی چې روان شو انشاءالله یې ونه وي نو هلته یې په میله کښې خر بیه کړو چې جب ته یې کتل نو جب ته چاوالی نو بس هغه واپس کور ته راغی چې کور ته راغی نو دروازه اوډبوله ښځې ورته د دننه نه ویسوکي وې انشاءالله ور لرې کړه نو چې بیا دننه ننوتو نو ښځې ورته وې څنګه چلو شوې انشاءالله چې زه بازار ته لاړم که نه نو انشاءالله هلته کښې مې یو خر خوښ شو انشاءالله او بیا مې انشاءالله چې ورسره بیه وکړه نو انشاءالله چې بیا مې جب ته کتل نو په جب کښې مې پیسې نه وې انشاءالله نو هغه وې په تا دې لعنت وي انشاءالله وې تا ته چې ما ویلي چې په وخت انشاءالله وایه نو په وخت دې یو ځل نه وی او د وخت نه پسې شل ځله وی نو اوس کار کوي نو په جب کښې به دې پیسې مې او په میله کښې به خرم وي خو بیا به مې انشاءالله وی دا یو د بل په ځای کار نه کوي ماښام چې ته ډوډۍ خورې او روژه ماته کوې نو ته شي اوبه څکې که نور سره څه کجوره مجوره هم خورې او پیکوړه هم خورې نو خو یو شی خوره که نه یا اوبه څکې او یا پیکوړه خوره نو ته وایې نه د اوبو پکښې خپل کار دی او د پیکوړې خپل کار دی نو ما ورته وایم دا مسله ده که نه دعا به هم غواړې د الله نه میدان ته به هم وځې خلک نیمګړې نو نیمګړې خبره به نه زده کوې دویمه خبره په دې ځای کښې دا ذهن کښې کښېنه چې د الله مدد راشي نو خلک به ډلې ډلې راځي که غواړی چې دنیا ډلې ډلې اسلام له راشي نو بیا به د الله د دین د غلبې کار کوې الله دین به غالب کوې چې دنیا ویني چې ته غالب یې نو بیا ګوره دنیا به تا خواله راځي لکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت یو جلکي ده ته به صرف ویم ګورې نبی علیه الصلاة والسلام مکه معظمه کښې دیارلس کاله وو د دې مطلب دا نه دی چې نبی علیه الصلاة والسلام نه نعوذ بالله څه خطایي شوې وه خو دا مرحلې د دعوت الله تعالی تا ته او ما ته ښیي دا مونږ پرې پوهېږي ځکه دا مرحلې د دعوت د نبی علیه السلام د سیرت نه زده کوه دا زما ستا د پوهې دپاره دي دیارلس کاله نبی علیه الصلاة والسلام مکه معظمه کښې نو بیا چې مدینې منورې ته لاړ نو دوه کاله بعد چې خلکو ته وې راغی د بدر غزاله نو څونه خلک را پیدا شو چې په هغه وخت کښې تیار وو نو درې سوه نه څه د پاسه درې سوه نه څه د پاسه خلک بیا د هغې نه بعد به داسې راځي د احد په غزا کښې یو کال بعد د احد غزا وه ایک هزار کسان لاړه هغه درې سوه پکښې منافقان وو خو هغه ست سو چې وي که نه نو هغه ډبل شو په یو کال کښې ډبل شو هغه ست سو خو صحیح مجاهدین وو که نه صحیح مؤمنان ست سو شو په یو کال کښې هغه تېر کلونه هم حسابه وه او دلته په یو کال کښې د درې سوه نه تعداد د مجاهدینو غازیانو د سرتېرو خلکو څو ته ورسېدو ست سو ته ورسېدو بیا د احد د غزا نه بعد به راځو په دې منځ کښې به خیر دی د خندق خبره هم راشي دا به پرېږدو بیا به ځو صلح حدیبیې له حدیبیه چې نبی علیه السلام وله ته دا داسې وه لکه سړی چې بالکل د مرګ خولې له ځي لکه د خامار په خوله کښې چې سړی خپل سر ورکوي
نه پوهېږي په علاقه څنګه. نو هغې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره چې کوم کسان روان وو 1400 کسان ورسره وو، نو هغه د 700 نه بیا 1400 شو. دا شپږم کال دی، اووم کال باندې بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم عمرة القضاء وکړه، همدغه 1400 کسان وو. په اتم کال باندې بیا په منځ کې پکې یو کال بل تیر شو، په شپږم کال باندې صلح حدیبیه وشوه، په اووم کال د عمرة القضاء کار پکې تیر شو، په اتم کال چې نبی علیه الصلاة والسلام د مکې فتح لتن څونه کسان ورسره وو؟ 10000 کسان ورسره وو، 10000 غازیان. دا د صلح حدیبیه، دا حدیبیه ته چې الله تعالی فتح وایي، و انا فتحنا لك فتحا مبینا، ما تعالی ډیره لویه فتح درکړه. نو چې فتح راله، نو هغه 1400 کسانو په ځای باندې بیا د نبی علیه الصلاة والسلام سره د مکې په فتح کې څو کسان شامل وو؟ 10000 کسان. د دې 10000 تعداد په انجیل کې راغلی دی، وایي 10000 قدوسیوں کے ساتھ انتہائی پاک 10000 انسانان د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره دی په مکہ معظمہ باندې ورغی. او بیا په مکہ معظمہ کې چې مکہ فتح شوا، نو دوه ورځې بعد چې بیا حنین او طائف او ثقیف ته ته، نو بیا په کې په دوه درې ورځې کې 2000 اضافه شوی وه، بیا هلته 12000 کسان وو. بیا د هغې نه بعد چې نهم کال باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام چیرته ته، بیا تبوک ته، نو د 12000 په ځای باندې بیا 30000 کسان وو. تبوک ته چې نبی علیہ السلام غزا لته، یو کال په منځ کې تیر شو. بیا د مجاهدینو تعداد د نبی علیہ السلام په ملګرتیا کې څومره وو؟ پوره 13000. د 12000 نه خبره 13000 ته ورسېده. او بیا چې د 13000 نه چې نبی علیہ السلام بیا حجۃ الوداع راته، نو 120000 یا 124000 کسان بیا د نبی علیہ السلام سره وو. دا تعداد چې ورځ ته ورځ په زرګونو په تعداد کې زیاتېده، دا ولې؟ ځکه چې د دې دین په بنیاد باندې یو نظام قائم شو، د دې عقیدې په بنیاد باندې یو ریاست قائم شو. هغه ریاست کې بیا د الله تعالی د بندګۍ او د انسانانو د حقوقو د ادایګۍ، د عدل، د انصاف، د دې تمام عملی مظاهرې خلکو ولیدې. عملا دا ثابته شوه چې اسلام څه غواړي او څه کول غواړي. نو یو طرف ته دعوت، او بل طرف ته د هغې دعوت په نتیجه کې د دین غلبه. بس دا خبره چې چا په دماغو کښېنه، هغه په دې یوه ټکي باندې پوهېږي. نو په دې کې خو زیات تفصیلات نشم کولی، دا پرونی موضوع ده چې که دین څوک غالب کول غواړي، نو د هغې طریقه دا ده. او په دې لنډ وخت کې به درته خبره وکړم. په مصر کې د اخوان حکومت و، نو تاسو ته پته ده چې الیکشن شوی و، نو اخوان 40% ووټ اخیستی و، 40%. چې کله بیا یې ریفرنډم کو، حکومت یې راغی، آئین یې راوست، په هغه آئین باندې ریفرنډم کو، نو 70% ووټ والا خلکو ورکو. اوس تاسو ګورئ چې هغې د حکومت نه لرې کړه، خو خلکو ته دا پته ولګېده چې دا خلک څوک وو. په دغه یو کال کې خلکو ته لږه غوندې پته ولګېده، حالانکه دومره ډېرې تبدیلۍ راغلې هم نه دي، خو چې خلکو ته لږه غوندې پته ولګېده. اوس تاسو ګورئ چې کومو خلکو یې په اول ځل مخالفت کړی، هغه هم اوس ملګري دي. اوس دې په صحیح معنو کې څوک لاړ شي او په مصر کې د ریفرنډم وکړي چې د مرسی او د اخوان المسلمون، الاخوان المسلمون اګراف د مقبولیت هغه څومره اوچت شوی دی. دا په دې باندې ځان پوهی کړه. زه دا نه وایم چې زه په خپله داعی یم. ما به کله کله خلک خبره وایي یاره چې ته د دعوت نه، ما ورته چې ما خو په دې ژوند کې چېرته کې تاسو زما په خوا کې چېرته څه ټوپکې لیدلې دي چېرته ما ټوپکې راغوستې دي، نو همدغه دعوت کومه کړه؟ نو ته څنګه ما ته وایې چې ته دعوت مخالف یې؟ زما خو کار همدغه دعوت دی. قرآن بیانول دعوت نه دی، حدیث بیانول دعوت نه دی، دا دین باندې خلک پوهول دا دعوت نه دی، زموږ هم کار دعوت دی. خو په دې ځان پوهی که چې لارې دا ده چې اذا جاء نصر الله والفتح، چې مدد راشي او فتح راشي، فتح د پاره به میدان ته وځي. نو ورأیت الناس يدخلون في دين الله افواجا، بیا به ګورئ چې خلک ډلې ډلې په دین کې راځي. بس دغه همره خبره کافي ده چې دا بار بار ریپیټ کړي ځان ته واورې، نو بیا به د ذهن برابر شي. بله خبره، بسم الله الرحمن الرحیم، قل یا ایها الكافرون،
د دې آیت او د دې صورت موضوع څه ده؟ د دې موضوع د دې صورت موضوع ده د کافرانو نه د براءت اعلان. نن سبا خو خلق مونږ ته وایي چې یاره رواداری پکار ده، مذهبي رواداری دی، ولې یو عجیبه نه میښودی دی، مذهبي رواداری پکار ده. او تاسو ته پته ده د مذهبي رواداری دا نوم خو لا بیا هم یو طرف ته که خو ورسره یو بل تصور دی د یو څو کالو نه یهودیانو جوړ کړی دی، هغه دی د وحدت الادیان. وحدت الادیان معنا داره د هغوی په نسبت باندې چې بس ټیک ده که نه، لکه په دې دین او په دې مذهب باندې جګړې جوړول نه دي پکار، دا مذهبونه ټول ټیک دی، یاره بد دا یو خدای ته رسېدل دي، مطلب د دې ټولو یو دی، دا هندو مت دی او که عیسائیت دی او که یهودیت دی او که مسلمانی ده، د دې ټولو مطلب الله ته رسېدل دي، نو بیا جګړې څه پکار دي؟ بس ټول ټیک دی، خیر دی په خپل خپل ځای. وایي دا لاره مو ته راغلې ده، تا ته مثال ووایي که نه، لکه دې باغناران ته څو لارې دي، یو ورته هغه لار ده، بله ورته هغه ده، بله ورته هغه ده، بله ورته بله جوړه کړه، بله ورته بله، نه ټولې لارې دي، ټولې دي. ستا ذهن کې خبره راشي لکه واقعي ده که نه، خو دا ټولې لارې دي، یو ځای ته راغلي دي که نه، خو یو جومات ته مطلب دی، دغه یو حرم دی، څوک ورته په یو لاره راځي، څوک ورته په بلې لاره راځي. وایي داسې د خدای رضا ده که ته ورته د هندومت په لاره راځې، که ته ورته د یهودیت په لاره راځې، که ته ورته د عیسائیت په لاره راځې، که ته ورته د مسلمانۍ په لاره راځې، خو مطلب خو همدغه ځای ته رسېدل دي. نو ته ورته وایه چې اکا خبره خو دې ټیک ده، خو کله کله بیا داسې مې چې یو ځای ته لارې ډېرې زیاتې، خو بیا پولیس راشي او په هغې کې بیریرې ولګوي او په هغې باندې بند وتړي، هلکه وایي په دې لاره به نه ځې، لارې به وي مخکې ډېرې لارې یو ځای ته تللی وې، خو په دې روډ باندې اوس پابندي لګېدلې ده، هلکه اوس په دې روډ به نه ځې، بس نه به ځې پې اوس په دې بله لاره ځې، او دا یوه لار ده، په دې به ځې، په دې نورو به نه ځې، مخکې دا کلاو وه. دغه شانې کېدای شي چې مخکې به دا لارې کلاو وې، خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د راتلو نه بعد په دې نورو لارو کې الله تعالی بیریرې ولګولې، ملایکې پرې ودرول وې، نه په دې نورو لارو به نه ځې، بیا ورته وې صرف په دې یوه لاره به ځې. وان تطیعوه تهتدوا، که د پیغمبر خبره منه او په ده پسې ځې نو جنت ته به ځې، که د دې پیغمبر په لاره نه ځې بیا به نه ځې، نورې لارې بندې شوې. ولا تتبعوا السبل وان هذا صراطي مستقيما، دا سیده لار ده اسلام ده، فتبعوه په دې لاره ځې. ولا تتبعوا السبل، دغه نورې لارې اوس مه ځې، داسې نه وایي چې نورې لارې وې نه، نورې لارې به وې، خو نورې لارې ما اوس بندې کړې، دا د الله تعالی حق دی چې بندې کړې. پولیس ته دا حق دی که نه چا ته ووایي چې په دې لاره مه ځه، اوسه پورې دا لار کولا اوس بنده ده، ضروري نه چې هر سړی دی په دې پوه شي چې ولې بنده ده، که ته د پولیس وانه ته پوهې چې ولې بنده ده، هغه به ته وایي چې خبرې مه کوه، خو په دې لار سیده ده، بس دا بنده ده، په دې بله ځه. ولا تتبعوا السبل، اوس په دې ګډو وډو لارو مه ځه، ولې فتفرق بكم عن سبيله، بیا به دې لارې نه خطا کړي، بیا به هغه منزل ته ونه رسي. زي وجنا في حديث كي راجي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرماي كل امتي يدخلون الجنه الا من ابى، زما هر امتی به جنت ته ځي سوا د هغه چانه چې د جنت د تلو نه انکار کړ. نو صحابه کرام یا رسول الله و من ابا، داسې به هم لاسوکي چې جنت د تلو نه به انکار کوي. په دې دنیا کې خو داسې هم څوک نشته چې په اسلام آباد د تلو نه انکار وکړي، چې لکه په اسلام آباد کې راته بنګله میلاویږي ځي، وایي ولې نه ځم، په حیات آباد کې راته بنګله میلاویږي راځي، ولې نه راځم، لندن کې ورته بنګله میلاویږي، بنګله نه تشه ویزه نه ته میلاویږي، هغه امریکایان په موږ پورې خاندي، وایي دا امریکا، وایي دا پاکستانیان، خو په یو ویزه خرڅېږي، وایي یو پاکستانی تش په یو ویزه باندې ته ایجنټ جوړولی شي، بس د یو د ویزې لالچ نه ورکړه د ګډوډي په شانتې، او ستا ایجنټ به شي، بس صرف نور پیسې مه ورکوه، په دې د امریکې ویزه ولا ورکړه، خلک خو په دې ایمان خرڅوي. نو تاسې به هم لاس وکړي چې جنت ته به نه ځي. صحابه حیران شو، ومن ابا، جنت دتلو نه به هم لاسوک انکار کوي. نو نبی علیه السلام وفرمایل چې من اطاعنی دخل الجنه، څوک چې زما په لاره را روان وي دی به ځي، و من عصانی فقد ابا، او چې په ما پسې نه راځي نو دی د جنت دتلو نه انکار کوي، ځکه چې بله لاره جنت ته تللې نه ده، جنت ته صرف هغه لار تللې ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم اتباع ده. دا دی دی وایي صاحبه وحدت الادیان، دا دینونه یو کې، ځکه مطلب د ټولو یو دی، تاسو ته پته ده دې باندې باقاعده کار روان دی، چې بایبل اوله مرحله کې انجیل تورات یعنی مجموعه کتب مقدسه، بایبل اولډ ټیسټمنٹ او نیو قرآن، دا درې واړه په یو جلد کې چاپ کې وایي. نو وایي که څوک قرآن ګوري هم دا هغه خوښه ده، که څوک بایبل ګوري دا به ورته په یو جلد کې ملاویږي.
بیا په دویمه مرحله باندې به وي دا کار وکړي چې په سرکاري ځایونو کې د حکومتونو په سرکاري ځایونو کې لکه مثلا ایرپورټ شوې لکه یونیورسټۍ شوې چې کوم داسې ځایونه دي په هغې کې به جومات او ګرجا او مندر او د یهودیانو سلوته او چرچ مر دا به پکې یو ځای په یو دروازه دننه یو ګیټ به وي مین ګیټ په هغه مین ګیټ دننه به جومات وي او په هغه مین ګیټ دننه به ګرجا وي او په هغې به د یهودیانو عبادت خانه وي او په هغې کې به مندر او درمشال وي مدار چې خپله خو ما دې سره به دا جګړې ختمې شي او بیا مسلمانانو ته وایي تاسو د روادارۍ خبر او په مسلمانانو کې همداسې را پیدا شي چې او که نجی بس رواداري په کار ده او جګړې نه دي په کار او دا نه دي په کار او دا نه دي برطانیه کې زه چې ومنې یو ځل په برمنګم کې چا دعوت راکړ وایي څوک د امریکې نه راغلی دی او پادري دی او هغه تقریر کوي نو لاړو دعوت یې راکړی خو زه ورغلم هغه ډېر اوږد تقریر وکړو خیر خبرې مبرې نور د هغه د تقریر خلاصه دا وه چې بس جی امن دا د هغې ورځو خبره ده چې کله په عراق دی حمله کړې وه وی یاره جی امن پکار دی او مینه پکار ده محبت پکار دی رورولي پکار ده اتفاق پکار دی نو چې دا خبرې وکړې نو بیا خیر تقریر نه بعض زه له خواله ورغلم ما یې صاحبه دا راته ووایه چې دا چې تا ټول راغوښتي دي دا مسلمانان دي ته د کوم ځای نه راغلی وې زه د امریکې نه راغلی ما دا راته ووایه چې دا چې کوم ځای کې مسلمانان دي دې کې د مختلفو ملکونو مسلمانان دي د کوم یو مسلمان ملک فوجونه د کوم عیسایي حکومت ته یو کوم عیسایي ملک ته ورننوتي دي چې هلته یې ظلم او جګړه شروع کړې ده او هلته د هغې په ملک باندې قبضه لګولې ده ما زه پاکستانی یم زما د پاکستان فوج کوم ملک ته ورغلی دی چې په هغې قبضه لګولې ده او هلته یې په خلکو ظلم شروع کړی د خلکو ځمکې او جایدادونه یې قبضه کړي دي او د خلکو په سټونو باندې بمبارۍ کوي ما داسې راته ووایه څوک دي و یاره جی نشته ما ستا راته څونه وښیم ما ستا راته ستا د امریکې فوجونه ته څونه وښیم تاسو په افریقا کې دې څه کړي په بوسنیا کې دې څه کړي په فلسطین کې دې څه کړي په افغانستان کې دې څه کړي او په عراق کې په دې ټولو ملکونو کې ستا فوجونه دي وې او جی ته خو سیاست ته لاړې ما نه تا خبره کړې د خبرې جواب در کوم ما ته وایه زه به ډس کوم زه به بمونه وروم او ما ته وایه ته به څه کوې ته ګل په لاس کښې راواله او فاختې کوترې الوزوه وایي نه را مسلمان ته وایي کوترې الوزوه وایي دا د امن کوترې والوزولې یا د کوترې زویه ته په دې هم نه پوهېږې تا ته کوم سبق ښیي په خپله بمونه ورباندې وری او تا ته وایي د امن کوترې الوزوه ما ورته وایي چې ستا په لاس کښې بم وي نو ته دا تمه له ما نه مه کوه چې زه به تا سره مینه وکړم مینه د یو طرف نه کېږي بیا ما تا چې ما ته دا ووي چې مینه په کار ده او اتفاق په کار ده مې دا خبره خو زما خبره وه مې تا باندې زما یو قرض دی وې څه ما ورته وایي ستا مشر هرکولس هرقل هغه ته زما محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو خط لیکلی وو دا یې خط جواب په کار دی ما هغه خو جواب نه دی راکړی هغه جواب خو تاسو په نیز باندې قرض دی تاسو په ذمه قرض دی وې په هغې کښې څه وو ما یې په هغې کښې دا وو چې یا اهل الکتاب تعالوا الی کلمة سواء بیننا وبینکم الا نعبد الا الله ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله د کتاب خاوندانو راشه یو خبره درته کوو تاسو ما څه دعوه کوئ او مونږ خو یې منو هغه دا چې د الله نه بغیر به د بل چا بندګي نه کوو ما یې د دې خط جواب یاره جی تا سره به بیا ځان له کښېنم او دا به اوږد با ما اوږد باس نه او ته غلطه خبره کوې ته د امریکې نه دلته راغلی ما ته وایي امن په کار دی ته دا خپل فوجونه نه دی مسلمانانو ملکونه نه وباسه بیا د هغې نه بعد د امن خبرې کوه د جنګ به مقابله کوې او د ډس به مقابله کوې امن نه راځي دا تمه مه کوه چې ته به یو سړي کور روانه او هغه به تا سره مینه وکړي ته به د چا جومات نه معاف کوې ته به د چا غم نه معاف کوې د چا بازار به نه معاف کوې د چا خادي به نه معاف کوې د چا ماشوم به نه معاف کوې د چا بوډا به نه معاف کوې د چا زنانه به نه معاف کوې امدادون بمباري به کوې او بیا به ما ته وایه چې جی ګل په لاس کښې راواله او جلوس وباسه او د امن کوترې والوزوه دا کیسې مه دا دوکې مه کوئ مسلمانانو سره دا خو دوکه ده دا قسمه تصور اسلام کښې نشته دا رواداري نشته صفا خبره دا ده قل یا ایها الکافرون ووایه ای پیغمبره دې خلکو ته چې ای کافرو ته به وایه چې یاره کافر دې ورته ووي دا خو یاره بده خبره ده ولې بده خبره ده چې په کوپه شرمېږي نو مسلمان دې شي که نه یو سړي ته وایه سر توره نو چې په سر توره شرمېږي نو ټوپۍ دې په سر کړي چې ورته وایه بربنډ او بربنډ وي چې په بربنډ شرمېږي نو جامې دې واغوندي که نه که دی په کفر شرمېږي او دی وایي چې دا کفر کنزل دي
زمان یو استاد الله دی وبخی هغه یو خبره کوله چې خبره بداس وشو چا به وی چې یاره داسې کار په کار دی نو هغه به د هغه تکیه کلام ده ویخی شي او کی نه ویخی شي او کی نه نو که ته په دې باندې شرمېږې چې ما ته یې ولې کافر وي نو بیا کافر مه اوسېږه ای مسلمان شه مؤمن شه نو قل یا ایها الکافرون که مسلمانان یعنې مسلمانان به درته ویم اسلام راوړه مؤمن شه نو زه به درته بیا یا ایها الکافرون نه ویم بیا به بل چاته ویم لیکن چې څوک وګوره ته کافر یې نو تا ته خو به کافر ویم نو ته به د خفه کېږې پرې نو بیا مسلمان شه قل یا ایها الکافرون دا روا داری نشته په اسلام کښې دا چل ماله نه راځي دا ما نه دی زده کړی د قرآن نه دا په قرآن کښې نشته ده ته د زور په زور باندې د قرآن نه دا خبره مه راوباسه دا قسمه رواداري نه په انسانیت کښې شته دا نه په عقل کښې شته او دا نه په اسلام کښې شته پوهېږه په خبره چې د یو طرف نه به ظلم وي او د بل طرف نه به مینه وي ها که رسول الله صلی الله علیه وسلم د ظلم په جواب کښې چا ته دعا کړي نو دغه دعا درته زم کوم زم وایمه چې خدای دې تا ته هدایت وکړي پر دې دا معنا نه ده چې زه به د هغې په مقابل کښې څه کوم نه زما وس وشي زه به م کوم ستا ظلم وس کېږي زما د ظلم جواب زه زما ستا دا فرق ته ظلم کوې زه به د ظلم جواب کوم زه به ظلم نه کوم فرق دا دی دا معنا نه ده چې زما وس وشي زه به م ظلم کوم ته زما جوماتونه روانې زه به ستا درمسارونه نه زه نه ورانوم ته زما جوماتونه ورانې زه به ستا ګرجې ورانوم نه زه نه ورانوم ته به زما بېګناه خلک وژنې زه به م ستا بوډاګان وژنم نه زه نه کوم زه به هغه څوک وژنم چې ما سره جنګ کوي ستا اصول جدا دی زما اصول جدا دی زما د جنګ هم څه اصول شته زما د جنګ هم څه مقاصد شته زما د جنګ هم څه ضابطه شته ستا جنګ امدادون جنګ دی هغه امدیر نګري ده اپړه د ړندو غشي دي چې کوم طرف ته یې ولې څوک پرې وله ګناهګار پرې لګي او که بېګناه پرې لګي خو دا تمه او دا امید مه کوه چې زه به تا سره مینه وکړم د جنګ په مقابله کښې د ظلم په مقابله کښې مینه نه کېږي د هدایت دعا درته کوم دا جدا مسله ده خو مینه نه کېږي دا به د څو پورې دا مینه کېږي دا به د کومه پورې دا کېږي قل یا ایها الکافرون ورته ووایه چې ای کافرانو دا د مکې خبرې دي ګورې داسې مه وایه چې دی په مدینه کښې په هغه وخت کښې وي چې کله په زور کښې وو دا مکې صورت دی دی په هغه وخت کښې ویلي دي چې کله کمزوری په زور کښې نه وله که دی په مدینه کښې ویلي وی په آخر کښې چې ټوله دنیا یې په زیرنګین راوسته او بیا ویلی چې یا ایها الکافرون نو تا به ویلی چې وګوره که نه د اوسه پورې غږ نه کوو خو چې زور یې بیا موندته نو اوس خلکو ته وایي چې لکم دین وکم ولی دین زما ستا دین جدا دی نه دی په هغه وخت کښې ورته ویلي دي چې کله لا کمزور یې چې کله یې لا دنیا نه وه هغه قبضه کړې چې کله یې لا په مکه معظمه کښې هم اختیارات نه وو قل یا ایها الکافرون ووایه دې خلکو ته چې ای کافرو لا اعبد ما تعبدون زه بندګي نه کوم د هغه چا چې تاسو یې بندګي کوئ ولا انتم عابدون ما اعبد تاسو هم بندګي نه کوئ د هغه خدای چې زه یې بندګي کوم نو دې خو کله کله به د خدای بندګي کوله وایه د خدای بندګي دې ته نه وایي چې د بل چا بندګي ورسره خلط ملتي د الله بندګي دې ته وایي چې یوازې د الله بندګي کومه بندګي چې د الله هم وي او د الله سره سره د بل چا بندګي هم کېږي هغې ته د الله بندګي نه وایي شرک په طریقه د ملاوت په طریقه باندې دې بندګۍ ته د الله بندګي نه وایي د الله بندګي هغه ده چې هغه د شرک نه پاکه وي هغه د شرک نه پاکه بندګي دوی نه کوله ته وایي چې جی دا عیسایان خو هم د خدای بندګي کوي ما نه کوي عیسایان د هغه خدای بندګي کوي چې د هغه عیسی علیه السلام زوی دی مونږ خو هغه خدای نه منو چې د عیسی چې د کوم عیسی علیه السلام زوی دی داسې خدای خو مونږ ته نه دی معلوم چې عیسی علیه السلام یې زوی یهودیان د هغه خدای بندګي کوي چې عزیر علیه السلام یې زوی دی مونږ ته داسې خدای نه دی معلوم چې د هغه د زوی عزیر علیه السلام نوم یې او یا د هغه چا د زوی مونږ داسې خدای نه پېژنو مونږ هغه خدای پېژنو چې د هغه زوی نشته مونږ هغه خدای پېژنو چې هغه زوی نه دی نیولی د ځان دپاره دا ته کوم وایې د کوم خدای بندګي کوي دوی د ځانه یو خیالي خدای جوړ کړی دی داسې خدای په حقیقت کښې نشته چې د هغه زوی او بیا ځمکه او اسمانونه هم پیدا کړي داسې خدای نشته چې کوم دی د هغه زامن نشته چې کوم دی د هغه د ځان دپاره زوی نه دی نیولی چې کوم دی د هغه د ځان دپاره ښځه نه دی نیولی هغه د ځان دپاره شریک نه دی نیولی
زکا قرآن ورتوئی چه ولا انتم عابدون ما عابد تاسم داغ خدای بندگی نکره جزی بندگی کو تاسو دکم خدای بندگی کو یا تاسو رزانه سا تصور جوڑ کرده ره حقیقت که خدای آغا نده حقیقت که خدای آغا ده جده آغا زامن نشتا آغا نه پردی زامن ده زانه نیولی ده و نیخ پل زامن شتا نور سر پر ده مشرکان باوی ملائک ده اللہ تعالی لونه ده ده اللہ لونه نشتا نو مشرک چه عبادت که آغا بد آغا خدای عبادت که جده کم خدای ده آغا پا خیال کی لونه ده نو داش خدای خو نشتا جده آغا لونه ده ده خدای عبادت نشو خدای خو آغا ده جده آغا لونه نشتا خدای آغا ده جده آغا زامن نشتا خدای آغا ده جده آغا سر شریک نشتا لہذا سوک چه ده آغا خدای بندگی که جده آغا پا دماغو کی زوی ده آغا پا دماغو کی شریکی ناغا ده خدای بندگی نکی ده ده پا خپل خیال که لگی آئی کن مداد چه لا عابد ما تعبد ولا انتم عابدون ما عابد ولا انا عابد ما عابدتم لا خبر یا مکرر کیا و یا یہ بلا وجم دا مطلب دار ہے چه تاسو چه دکم زد چه دکم خدای عبادت کن تاسو دا خدای عبادت نکوی تاسو دا زانس جور کری دویم دار ہے چه زد چه دا خدای عبادت پا کم طریقہ کن دا دویم خبر ولا انا عابد ما عبدتم دا ما مصدریہ کا ولا انا عابد عبادتکم زمان عبادت طریقہ جدا دا استاسو دا عبادت طریقہ جدا دا زد چه عبادت کن نداغی طریقہ دارا چه ما تا رب ہوئی چه دا عبادت دے نزاغ کم تل زان جوڑے زمان دا عبادت طریقہ آگا دا چه پیغمبری دا تا ہوئی تا تا چاوے ستا دا عبادت پا طریقہ بانے سے ثبوت نشتا تل زان طریقی جوڑے لہذا لکم دینکم ولی دین ستا دین جدا رے لما دین جدا رے ستا مذہب جدا رے ستا نظام جدا رے آگا نظام دے دارے چه تا خدیم دا زان جوڑے تصور نان لپا خپل ذہن کے خدائی خیالی خدای جوڑے او زی خدائی خدای نہ جوڑم زی داگا حقیقی خدای بندگی کم دویمہ طریقہ ستا دا چی تا دزانا دا خدای دا عبادت طریقین دزانا جوڑے ستا دماغو کی جسر آجی تا دا یار دا طریقہ دا زمان دا عبادت طریقہ اگر جکم اما تا رب خی نو لہذا لکم دینکم ولی دین دین پتاو لگی دا چی دین دیتم وی چی بندگی بدا چاکے او دین دیتم وی چی بندگی بدا چانس دا کے بندگی او دا بندگی طریقہ دا دوارا جی راجم کی دا دین شو زمان دا بندگی طریقہ دارا جی دا رب بندگی کوم او دا رب دا خودلی شوی طریقی مطابق بندگی کوم او ستا طریقہ دارا جی دا زان سو جوڑے او بیا دا زان دا عبادت طریقیم جوڑے لکم دینکم ولی دین ستا خپل دین دے و زمان خپل دین دے مانا دارا جی زمان ستا پا منز کی دا دین پا منز کی سا مفاہمت نشی کی رے سا کمپرومائز نشی کی دے سا کچھ لو و کچھ دو نشی کی یہ رجی صلی اللہ علیہ وسلم سا گزارا ہو کا سا گزارا بمونگا ہو کو سا خبری تو پری رہا سا بمونگا پری دو نا سا ملغوبا نا زمان دا زمان ذاتی شئے ندے جزا با کتا تا سا پری دم سنگا با کتا سا پلار میراش دے چا تا ما تا ویجی خیر دے دا کوٹا با کتا ما تا پری دا دیکھ ہما تا اختیار نشتا سا گزارا با کتا پکار دا یہ رجی دا جہاد با تلی رکو یہ رجی دا سکنا دا یسی یہودیان و عیسائیان پا خپل منز کے دا سے سو کمپرومائز گندے کرے یہودیان و تویلی دی چی تاسو بدا نو آئے چی زمونگا اگا عیسیٰ علیہ السلام دی وجلے دے مونگا دا نو آئے چی تاسو دیر ناکارا خلق ہے او با یو بل سر بردی مسلمانان و خلاف جنگی گو چی بیا کل عیسیٰ علیہ السلام را کشو بیا پا اگا وقت کی خبری کیو گیا مونگو را دا یو بل سر پدی کمپرومائز کرے تا تو وی تم را سر پا پسر سر کمپرومائز کن دا خدای پا خدای دا خدای پا بندگے دا پیغمبر پا رسالت پس چی کمپرومائز دی نو دے مانے ہو دا کہو لے اختیار ما تشتنا کسی تا تا دوم بھیم فرض کا آجی آجی دا کلا کلا پا گرا سے لطیفہ خی بینک یو زلی زوما یو ٹرانزیکشن یو آگا یو پارٹی رالا اگی مانا سشے پیچے مون سرا مون بانے دا سشے را خرص کا سب کسا وگ دا ما چی دا گئی معلوماتو کم ادا کارنکو اگی لال اللہ آگا دیر لوی اچھا تفسر چکم دا بینکو ایم ڈی مینیجنگ ڈائریکٹر ناغل اللہ شیرہ جی مو خود تداوی ہے او دخمو لا اگا ٹرانزیکشن منظور نکو بددگ دے چاگا ما تو ٹیلیفونو کو راگے ویدہ مارا سارا کار دے میں رازہ بالکل کار دے رازہ چرا گے نما تو وہی جدا رہا تو وہی جدا بین خوبت غرق پرک کے
چې دا د خې پارټۍ راځي او ته ورسره ترانزیکشن نه کوې، ما ورته وایي چې بس بیا خو ته دا اختیار واله، بس کوه صحیح او غلط پکې مه کوه او کوه. وایي چې نه، دا خو ما په فلانکي ځای کې شل کاله اسلامي بینکاري کړې ده او هلته کې خو د یو ملک نوم یې واغست، دبئی نوم یې واغست، دا څه به ته ته به وایي چې څه نوم وایي. په دبئی کې خو ما شل کاله اسلامي بینکاري کړې ده او په هغې کې خو دا دا ته چې سوی دا پکې نه و. ما زه ته امنت بالله ووایه چې وی آمنت بالله و ملائکته و کتبه و رسله، ما و دبئی هی پکې راغی، په دبئی باندې ایمان پکې راغی. وی نه، دا خو پکې نشته، ما دبئی به راته بیا نه زه، ما په دبئی ایمان نه دی راوړی، ما په الله و رسول ایمان راوړی. وی زه درته دا وایم، درخواست درته کوم چې دا ومنه. ما ورته وایي چې زه ښه ده، زما یو درخواست ته ومنه او ستا به یو زه ومنم. وی بالکل، زه به ستا لس ومنم. ما یاره داسې چلو که یو درخواست دا ومنه زما چې دا د سار مونځ ماته معاف کړه، دا د سار دوه رکعته فرض مونږ نه دی، دا ماته معاف کړه. وی دا خو زه نه شم کولی، ما ولې خو بس ولیږه که نه، په دې باندې په دې کاغذ ماته ولیږه چې دا ماته ته معاف. نو وی دا خو زما منډیټ نه دی، نه ما دا زما منډیټ هم نه دی چې زه سود جایز کړم. وی پلیز زه درته درخواست، ما زه پلیز زه درته لس ځله پلیز ویم. خبره ختمه شوه. ما ورته ته راته دوه رکعته نفل نه شې معاف کړه، دوه رکعته فرض نه شې معاف کړه، زه درته دا څنګه معاف کړم. خبره دا ده چې که زه تا ته اډو معاف هم کړم، لکه تاسو ته فرض کړه یو سړی راشي دلته، ها، او زما په ځای دلته راته ودرې چې پرېږده مرا انیب صاحب ته وګوره او معاف کولو ته دی، راته نه معاف کوي، ما راته دا تراوې او دا منځونه او دا روژې هر څه مې راته معاف کړه. او ښه مزېداره زمانه ږیره غټه وي او جامې او کالر هم نه وي که نه، او بل څه نو تاسو به بیا څه کوې؟ او بیا منه دغه خبره چې هغه راته وایي د ماخوستن نامونځ هم درته معاف شو، په دې ګرمۍ کښې دا روژې هم درته معاف شو. نو ته به ورته وایې چې یخانه ته څوک یې؟ ستا حدود ارباسه دي، تا ته وګوره ته به د قیامت پورت باندې ما د خدای نه څنګه خلاصې؟ تا ځان نه شې خلاصولی، په خپله به دې بیا پته نه لګي، نو ما به څنګه خلاص کړي؟ نو چې د چا منډیټ دا دی نو، نو ته څنګه ما ته وایې چې پکې دا لرې کړه او دا پکې ختم کړه او دا ته اخوا کړه او دا ته دېخوا کړه؟ لکم دینکم ولی دین، په دغه نظام روان یې، نو روان اوسه. بله خبره، لا اکراه فی الدین، په دین کې ګوره جبر نشته. ولې؟ ځکه دین د جبر شی دی نو، جبر په هغه شي کېږي چې د هغه په ښکاره وي. نو دین او د ایمان تعلق خو د زړه سره دی. دلته د دین نه مراد د ایمان، هغه د دین هغه بنیاد دی چې هغه ایمان. قد تبین الرشد من الغی، دا د جبر خبره ځکه نه ده چې گمراهی او هدایت په ډاګه ډاګه شوي دي. نو یو څوک سمه لار باندې ځي نو ځي دي، او یو څوک په بده لار ځي نو ځي دي. دین په معامله کې جبر نشته. اوس به ته وایې چې جبر نشته، نو یوه مسله ده. هغه مسله څنګه ده؟ هغه مسله لږ غوندې اوږده ده، خو به هر حال زه یې درته لنډوم. مسله دا ده، ما نه چا تپوس کړی پوهېږم په خبره، ما یې کولا زه خو جواب ورکوم، په دې پروا نه ساتم چې هلکه دا یورپیان به څه وایي. وایي مسله دا ده چې که په دې پاکستان کې دننه اسلامي حکومت راشي او دا په دې باقي دنیا کې، او بیا دا یو ملک مثلا فرض که د فرانس داسې یو ملک دی چې هغه مسلمانانو ته وایي چې زه تاسو ته هم څه نه وایم او تاسو ما ته هم څه نه وایې، تاسو بالکل ما ته به څه نه وایې، او زه ستاسو سره بالکل صلح کوم او زه بالکل تاسو ته غږ نه کوم. خو زما په دې وطن کې به هم دغه نظام چې دا د اوسه پورې د سیکولرزم کوم نظام دی دا به په دې وطن کې وي. نو تاسو بیا پرېږدئ که نه پرېږدئ؟ ما نه، زه خو یې نه پرېږدم، زه نه پرېږدم. معنا دا ده چې اسلام یې نه پرېږدي. زه څوک یم؟ زه د اسلام نماینده یم، درسته خبره کوم نه اسلام، که غلطه کوم ته مې پوهېږه که ما اسلام یې نه پرېږدي. اسلام به ورته وایي چې نه نه خان، بس اوسه پورې چې دې څه کړي دي تېر په هېرو، خو را روان وخت کې دې نه پرېږدم. مسلمانۍ به منې؟ ته وایې دا خو اقرار شو. ما وایي څنګه اقرار دی؟ دا خو دروغ جبر نه دی. وایي نه، ته خو مې جبر کړې. هغه وایي زه تا ته څه نه وایم، او ته وایې زه خو یې درته وایم. نو جبر نور څه ته وایي؟ د جبر ښکري. تاسو زما په دې خبره پر اعتراض پوه شوئ؟ نو تاسو به د دې اعتراض څه جواب ورکړئ؟ یو طرف ته اسلام وایي چې په ټوله دنیا کې دا ټوله دنیا د الله تعالی ده، په دې کې د الله نه بغیر د بل چا د خدای تصور نه کېږي. دا حق چاته نشته چې هغه پکې دا ووایي چې په دې ځمکه باندې د خیر دی کوپري، دغه ځمکه کې خیر دی، دا اجازت دی چې که په دې کې د کفر غلبه وي نو ویني پکې. نو یو طرف ته دا وایي چې زه په هېڅ ځای کې د کفر غلبه نه پرېږدم، خدای دې کړي چې ما ته اډو څه وایي نه، خو د دې باوجود زه د کفر غلبه نه پرېږدم هلته. او بل طرف ته دا هم وایي چې لا اکراه فی الدین، په دین کې خو جبر نشته. نو تاسو به د دې څه جواب کوئ؟
نو جواب دار ہے، جواب آسان دے تو پہ زان نے پوئے، جواب دار ہے چھ پہ کفر کی رٹور نلوی نقصان دار ہے چھ دے دا مسئلے او دا خبر یو پہلو بیانے او بل پٹائی، پہ اسلام کی دا کمال لے، پہ قرآن کی دا کمال لے چھ قرآن اگر دا کفر خبرم ہو کی چھ مشرک سے ہوئی کافر سے ہوئی دا کفر دلائل سے دی، تا سو دا قرآن گو رہے کن دا فرعون دا حامان او دا قارون دا آدم علیہ الصلوۃ والسلام ندیخ وارانی ولی دا نوح علیہ الصلوۃ والسلام دا قوم نرانی ولی دا نبی علیہ السلام دا زمانے پوری دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام او دا ہر پیغمبر چی سمر دشمنان او غیج دا اسلام خلاف دا توحید خلاف دا آخرت خلاف دا پیغمبر علیہ السلام دا پیغمبر خلاف دا پیغمبر علیہ السلام دا دعوت خلاف چھ سمر دلائل ویلی دی، اگر تمام دلائل دلتا ذکر دی دا اگر تمام دلائل ذکر دلتا پا قرآن کشتا کنشتا پا کی پا قرآن کی تاسو تا دا پتا نشتا چھ دی باقی دنیا تا دا دا تقابل دا تصور ننے دا دا ادیانو دا تقابل دا نظریاتو دا تقابل تقل یو یہودی نا تپوسو کار یو عیسائی نا تپوسو کار تو دی را تخپل دس یو کتابو خواہ چپائے کہ دا تقابل دا ورلڈ ویو پکی دا دا طول دنیا بانے او نظر دا طول دنیا پا دے مذاہب و نظر دا طول دنیا پا دے نظریات و نظر دا کمی نظریے سدلائل لے او قرآن دا اے خلاف سوئی دا دا قرآن نا بغیر او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت نا بغیر پا کم زی کی دیا استاب و مذہب کشتا نگورا اکراہ پا دین کی نشتا سمطلب دے پا دین کے اکراہ نشتا معنی دارا جزتا پا زور نا مسلمانوں خو اکراہ پا دین کی نشتر دے دا مانام دا چیز تام دیتا نپریدم چی تب بل سڑے پا زور کافر کے زخ پل جبر نکو خو زب بل سوک جبر تا نپریدم اسلام دعوت دار ہے اسلام وی لا اکراہ فی الدین زما سر حق دین دے خو زب دے حق دین مانے تا نمجبورم چی خامخائیو منا لہذا دا تٹو دی پا سوریو تڑا چھے زپا دے حق دین مانے سوک نمجبوروں چھے پا زور دی مسلمان شی نزتان دیتا نپریدم چھے خدا دے کی دے دنیا پا کم گھٹ کے تو اسے گے خوزتا دیتا نپریدم چھے تدے انسانان یو نسل اگر بانے دے حق دا لارا بندکے اگر پا جبر بانے اگر کافران کے کتوے چھے نا زباوتا حق بیانو ما نماوتے چھے بس ٹک دا کہ نبیا خود دین برابر دے دا قرآن بوتا بیانو دا سنت بوتا بیانو نبیا خستا خبر جدا شو بیا دا پریدی دے تب اجازت راکے نبیا جگڑ نشتا زا خدا ایم زجی کم دن بیانو ما زجی بکم طریقہ بانے انسانانو تا دعوت ورکوم پا دے طریقہ تم ورکوا دا طریقہ تا اجازت ورکا تا استپدہ دا پا فرانس کی دا موریس بوکایا چکم گلہ کردے ودا دے لوے فرانسیسی مسلمان دے دے لوے سینٹس دے اگر دے ٹورا نا لوے گلہ با کردے وا چے پا فرانس کے او زنون پا دے ٹور یورپ کی طریقہ دا دا چے خلق پا تیارے کے ساتھی کہ دے ظالمان منگ تا دمرم ویلیوے چے قرآن دا اللہ کتاب دے کہ دے دمرم خلقو تا ویلیوے چے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دادا تعلیمات دی او دا دوارا خبر دنیا تا پیش کری وے نبی آخو سے مسئلہ نو لیکن اگر نپیش کری تاست پتا دا یواز دانا چے التنا زمان استا پا دے وطن کے اغی چے کم دا مستشرقین دا اورنٹیلسٹ چے اغی دا اسلام پا خپل جبہ کی ترجمانی کئی زمان دا مسلمانان چے کم زان تا دانشوران وی دا قرآن ناوری دا یو عالم نا قرآن نزدکی برای راست دا لکا تزم الدعی ما نا دعوی بزمان ناوری که زمان دشمن نا بیوری تو خواجی بسنے پا دا حالت که زوال آره ما او زم الدعی ما او زمان او بالفریق دا اگر مدالے دے تو دا اگر مدالے نا تپوس کے چه دا حنیب بای سوی نا جی زوال آرم زمان نا تپوسو کرد زو سویل غالم چه زنیم نا بیاد آگر نا تپوس کوا نو مسلمان کا اسلام از دکی نو دا چان از دکی دا اگر چان از دکی چی یورپیانو پا خپل نظر کی را اسلام نا سشی را گون کرے دے چی اسلام دیتا ہوئی اگر گھٹنا یو خبر را گونڈا کرے دا بل گھٹنا یو خبر را گونڈا کرے دا بل گھٹنا نا اسلام یو بگراو شکل پا خپل دماغو کی او اگر زمان مسلمان تا پیش کئی و اسلام دیشی تا ہوئی و دا اسلام دا مطلب تو دا اسلام نا ولی تا پوسنکے دا اسلام ستا ہوئی دا پیغمبر نہ تپوسکا دا پیغمبر دا صحابی نہ تپوسکا دا ائمہ و مجتہدین نہ تپوسکا نہ اسلام دا دایان نہ تپوسکا
نہ تو د دشمن نہ تبوس کے د فریق مخالف نہ تبوس کے نہ زما پر خبر تو رسیدی ولی زریم چتا نہ پریدم ذکر نہ پریدم چتا اکراہ کے کہ ز جبر نہ کوم نہ تا جبر تا نہ پریدم کہ پا دنیا کے کم زے کم نہ کفر غلبی نہ د کفر د غلبی لاند د اسلام فکر نہ واضح کی زدانہ مجھے واضح کول دیتا ہوئی چی خام خواہ دیتا خلقوں پا دماغو کی خام خواہ پا زور ورکی نہیں وہ کم سے کم دا خبر دا چی خلقوں تا بدا دوارا پہلوگان واضح کہتے ہیں اسلام داوی کفر داوی اسلام دلائل پا دی معاملہ کی داری او دا کفر داری دا توحید دلیل داری او دا شرک داری دا با دی بچی تا خی دا با دی سکول کی دی او پر کالج کی دی طالب علم تا بدا خی دا با دی عام مسلمان تا خی دا ریڈیو دا ٹی وی دا اخبار دا میڈیا دا با دی دا پار استعمالی کی جو دنیا تا خلقوں تا او خود دیشی دا اسلام دلیل دار ہے او دا شرک دلیل دار دا اسلام دلیل دار ہے او دا یہودیت دلیل دار دا اسلام دلیل دار ہے او دا عیسائیت دلیل دار دا با او دا تنوے جدا نوے نزتا نپریدم ذکر چھتا جبر کے ذکر تو دا خلقوں نا حق خبر پٹے ذکر تو دا مدعی اگا دعوی دا مدعی دا لاسنا او دا اگا دا خلی نا ناوری تو دا مدعی دعوی دا مدالے پا خلبانے بیانے نو دیتا خطاز نپریدم ذکر سلام لا اکراہ فی الدین زما عقیدہ دار ہے جب دین کی جبر نشتا اس پہ لا اکراہ فی الدین مانے وہ رسے دے کہ وہ نہ رسے دے نو دے بانے نہیں رسے دے لے نو بیا وہی رجی لا اکراہ فی الدین پہ دین کی جبر نشتا مستا پہ خلق غاخ نشتا پہ دین کی جبر ہم نشتا مستا پہ خلق غاخ ہم نشتا تا خدا چک دے لگا ولم نے نو خبر خوز دکا ہوا کرنا تا دے چان اس دکا رہ دینے دا مطلب شو لا اکراہ فی الدین دین کے جبر نشتا نظم پزور سوکنا مسلمانوں خوز بلم دیتا نپریدم چی اغد پزور کافر کی دا دوالا دے مانی دی اس پورا سی دی زکا چی قد تبین الرشد من الغی بالکل پڑا گا شویدہ ہدایت دا گمراہینا فمن یکفر بالطاغوت چاچ انکار کو طاغوت نا اینے پتہ ولا کہ یہ طاغوت نہ انکار مخ کے و یؤمن بالله او ایمان رول پ اللہ ایمان مخ کرے کہ کفر بالطاغوت مخ کرے و نا کفر بالطاغوت مخ کرے و لوخے با پاکے مخ کے کہ پے با پاکے مخ کے ورا چے یرا دا چا دے یوم ماتو کل نہ دے او دے او دے او شو تور دے بچی نہ تپوسو کا ورتوے چ لوخے با مخ کے پاکے ول غاری کہ پے با پاکے مخ کے چ ول غاری نہ بسوی پگندل لوخی با پیچے جی اوہی چا ول اول لوخے پاکے نہ بیا پاکے پے وا چ نو قران دا وئی کنا وئی فمای یکفر بالطاغوت چا چ انکار کو دے طاغوت نہ طاغوت پے کافر کی بیا اگے دے چ خلق پلی بندگی ترابلی گورا دا خلیفہ پا مقابل کے انسان لپا کار دا چھ دا اللہ خلیفہ شی موضوع مخ کیا دا ساتا ادا موضوع گانے دا یوبل سر دا مونگ دا سی خپا سوچ جوڑی کری دا سی تڑلیم دی یوبل سر نو خلیفہ جوڑ شا چھ خلیفہ نا جوڑی گی نو بیا کم نا کم مرتبہ بیا دا دا چھ مسلمانی خو نافرمان فاسق و فاجر بے چھ دا غینا پسی او قدم ورخوا شی نو بیا چی خلیفہ نہ جوڑے گی او دا غینا دا عاشینا او دا نافرمانا نا پسی او قدم ورفا کے گی نو بیا با کافری چی دا غینا پسی او قدم اخواشی نو بیا با مشرکی چی دا غینا پسی او قدم اخواشی نو بیا با طاغوتی بیا بسی چی یوازی دا نجی پا خپل کفر کے خلق کفر ترابلی نجی سو کفر ترابلل کئی نو آغا تا با اتاخو نمان اتاخو نمان نو چا نمانے نو دا غینا بعد دا سے شو تا دا لوخ پاک دا مازغر سکڑو نو تو آغود دا بندگی نو دا انکار رکو نو بیا و یؤمن باللہ نو اس پا کدی ایمان دا پاک پی وروا چوا نو دا بیا دا پاک او چی نا آل تا کدن نا کچھ نور خدا بھی ہے کچھ جلوہ جانانا او دل کعبے کا کعبہ ہے بتخانے کا بتخانہ چی پزڑکی عرص زیگی گی نو دا شے بیا دا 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 بیا دا بیا سی اما یو ملغوبہ دا بیا دا باسی یو اچار دے ستا خوب اچار خوخی خو اچار سخاشی تاو اچار ستاو پاقیدہ کی اچار نو چلی فمن یکفر بالطاغوت چاچ انکار کو دا طاغوت دا بندگینا ویؤمن باللہ او ایمان رولو پا اللہ فقد استمسک بالعروت الوسخا دکلکونی ولی مضبوط رسے مضبوط غلے غلے دا سے مضبوط غلائی ہونی والا چکہ دے نپری دینو آگا نماتی
لن فسام لها دا غیر پار جدائی نشتا واللہ سمیع علیم واللہ تعالی ورید ان کے اپوئی دے دا بیار تقوی خبر و تقوی مسئلہ پر ان بیان شئی وچے تقوی یوازی وردیتا نوئی تقوی دا زلکی فیت دے او تقوی دا کناہون پر خودل او دا فرائض پابندیتا وئی بد دے آیتون دا صرف ترجمہ کو الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ دا کتاب چھ دے پدے کے شک نشتا ہدایت دے دا متقیان دا پارا متقی چاہتا وئی چاغ دا حرام اور دا حلال تمیز گئی گور دا قرآن دا متقی پرہیزگار چدا کارو نہ کہ پرہیزگار ہے نہ دا متقی و مفہوم بل اگا دا چدا قرآن اگا چاہتا لار خی چدا ثواب اور دا عذاب دا فرق قائلی کہ دا صحیح اور دا غلط پمنس کے دا تمیز قائلی چدا گناہ اور دا ثواب فرق پی جنی یہ سڑا ہوئی زپ ثواب اور گناہ سے پوئے گا مو پا جنتی خاور نہر گردمو ٹول مر نہرا تو بچہ تا اڈو مول نشے تو ٹول مر نہ ہر گرزے ستاستر کی ہوگی دی پسواب او گناہ خود زناور نہ پوئی گی وہ تو زناور ہے گا تو انسان ہے سواب او گناہ بارے نہ پوئی گی تو جائز او ناجائز نہ پیجنے تو شپا او رز نہ پیجنے تو تیارہ او رنہ نہ پیجنے تو تریخ او خوک جدا جدا نہ پیجنے نہ چدا انسان انسانی نہ غبر ثواب اور گناہ فرق پی جنی اور جدا ثواب اور گناہ فرق نہ پی جنی بیا انسان نہ دے نہ متقید پار ہدایت دے مانا دادا چھ کم از کم سے بنیادی اقدار بمنی سے بنیادی انسانی اخلاقیات بمنی نہ داغل پار بیا قرآن قرآن انسانان دے پار راغل ہے زناور دے پار نہیں راغل ہے نہ متقی بیا دا مطلب دے اور دے پار شرط نہیں الذين يؤمنون بالغيب دا کسان دی متقیان چی ایمان لری پپٹو خبرو چی دا اللہ پا اعتماد منی نسنوی چی زبی وینم نالا چی وینی خو بی فرعونم منی فرعونم بیا منی فرعون اول کلمہ نویلا او چی بیا پا دی ابو کی ڈم شو کنا نا پا یو سای دری کلمی ویلی زد تبا بالتی کی سر واچے واو تی یو کلمہ پا زور ہوا ایزا تبا بالتی کی سر کی رب پا تش بالتی کی نا دی ابو پا ڈک بالتی او تب کہ بیا دا اگر چیا فرعون کہ میں ویلی دا پک تو وے دا او اگر پاگا ڈوب ڈوب کی خوارا او پاگا ابو کہ وی وی آمنت انه لا اله الا الذي امنت به بنو اسرائيل وانا من المسلمين مزہ تو بڑک بالٹی کی دسی ہوا ہے ندا یؤمنون بالغیب اخو ولی دا نزکی بیا امانا نچوینی خبیا فرعون امانی پنالی دلی امنا ویقیمون الصلاة ومز قائمی مز قائم اول دیز دکڑی دی ویوتون ومیم رزقنا هم انفقون وسچم ملور کڑی دا غین خرچ کئی والذین یومینون بما انزل الیکا او متقیانا کسان دی چی ایمان دری پٹول اگر سچی تا نازل شو وما انزل من قبلک اگر سچی تا مخ کی نازل شو رستو سن نازلی گی اقادیانی چی وی پا ما نازل شوی دی دروغ ہوئی آغا خب بناسپتی انگریزے نبی دے انگریزے نبی انگریزان او دزان جوڑ کرے تالے جوڑ کرے ہو وہ ایک پر خبر ہے خود آغا کا شے اس خراب شے اسے نور جوڑ کرے دی آغا یو وہ اسے بیشمیر جوڑ کرے ہو تے پی جنے نا اس بتوے جے سوک دی نمائے دونہ خب پوئے گا کنا بیا پی جنے کنا کدغم نا پی جنے انگریزان اسے نور جوڑ کرے دان نا پی جنے خواہوشا سے گورے کنا لباس خضر میں یا سینکڑو رہزن بھی رہتے ہیں دے اقبال پہ زمانہ کے بس سینکڑو او اس بزوے مچے کروڑوں رہزن بھی رہتے ہیں دے اقبال پہ زمانہ کے سینکڑو اس دیر شوی دی بچی رہ اوڑی دی بچی رہ اوڑی لباس خضر میں یا سینکڑو رہزن بھی رہتے ہیں اگر دنیا میں رہنا ہے تو کچھ پہچان پیدا کر تو پکمہ دنیا کیوں سے گئے پی جنے دنیا خوشا مطالعہ کوا سوک دچا پلار روان دی سوک زور دا چاپ تلکی ورہ چاہیے دا مطلب واللزین یومنون بما انزل الیکم ما انزل من قبلک وبالآخرت هم یوقنون پا آخرت یقن ساتی ہم دی پی یقن ساتی پا حقیقی آخرت اولائک علا حدن من ربهم لا کسان پسم اللہ دی طرف در رب دینا اولائک هم المفلحون و دی کامیاب دی ان اللذین کفروا اگا کسان یقنا چاہ کافران دی دا موتقیانا پا مقابلک و سواؤن علیہم برابر دا پا دی بانے آم زرتهم ام لم تنکرهم کتے یارے و کتے نیارے لا یومنون ایمان نراوری ولی زکر ختم اللہ علا قلوبهم اللہ مہرون لگولی دی پا دی زلنو و علا سمعهم و دی پا دی غنو نا دا زلپا غمور خود نپوئے گئے ہو پا دی غوکی تا پا دی غوکی ہو تا چگو باسا چاوری کناوری و یا خواوری نا اللہ خوئی چی مہر پی لگولی
وای د دې مهر مطلب دا نه دی چې اورېدل نه اورېدل نشي کولی. منی نه. ولې نه منی؟ نو وایي ځکه یې نه منی چې داسې غلطۍ کړي دي چې د هغې غلطو په نتیجه کې الله تعالی دله دا سزا ورکړې ده. یو سړی چې په دې خپلو سترګو کې مرچکي واچوي نو بیا به څنګه چلي؟ سترګې به یې غړېږي. سړی په خپلو سترګو کې مرچکي واچوي نو بیا به یې سترګې غړېږي. سترګې به کار کوي نه؟ نه به کوي. نو چې نه کوي نو دا به غلطي د چای. نو الله تعالی ورته وایي چې په دې سترګو کې مرچکي ما رانجه پکې اچوه. خیر دی خو مرچکی پکې ما اچوه. او دی وایي نه زه پکې مرچکی اچوم. الله وایي که مرچکی دې پکې واچوه نو بیا به یې غاړولی نه شي. نو زما دا قانون دی. نو ده ویته یې وایه که نه زه یې پکې اچوم. نو چې پکې واچوه مرچکی نو بیا یې غاړولی نه شوي. اوس دا خبره چې الله تعالی دا لیکلې وه چې دی به داسې کوي نو تا ته پته وه چې دا یې لیکلې ده. هلکه تاسو کې پاسه سبا له الله تعالی تاسو له څه لیکلي دي؟ یو سړی پاسه یارې ما ته ووایي چې سبا له یې ما له دا لیکلي. نه چې د لیکلو درته پته نشته نو ته به د لیکل فالو کوې که حکم به فالو کوې؟ مونږ ته یې څه رالیږلي دي الله تعالی چې زما هغه لیکل چې هلته ما کړي دي نو هغه فالو کوې؟ ولې د هغې نه ته خبرې؟ نو لیکلو د فالو کولو یې درته نه دي ویلي چې په لیکلو پسې ورځه. راته یې ویلي چې دا چې ما درته څه حکم کړی په دې پسې ورځه. نو چې هغه درته ویلي چې په دې پسې ورځه په هغې پسې نه ورځي او چا ته نه دي معلوم وای په هغې کې به څه لیکلي نو زه د هغې نو دی مالا دا چې ته کوږوالی دی او ستا دا کوږوالی وای دا دا پخوا چې به دا لرګي کاږي شو دا مشران یو یې هم چېرته کړي پوه شوم چې چا یوه کړی لاس اوچت کړي نو خدای خبر پنځه کسه به پکې لاس اوچت کړي که نه. نو دا یوه چې به یې جوړوله نو هغه هغه پاله او هغه دغه چې نو هغه یو هغه لرګی به یې پکې داسې راکاږو نو هغه به داسې نه راکاږېدو نو هغه به بیا په اور کې کېښو نو څه به شو چې نرم به شو نو راکوږ به شو. نو پته ولګېده چې د دنیا په اور ته نه سمېږې نو بیا د آخرت په هغه اور به دې را را ته کوږې نو په هغه اور به دې بیا سمی ای د دې دپاره بیا جوړ کړی دی لګیا دی وایي دا خو خدای داسې لیکلي دي. نو تا ته څه پته ده چې خدای لیکلي؟ خدای پاک لیکلي وو چې فرعون به کلیمه نه وایي. نو چې دی لیکلي وو نو په دې ډوبډوبکو کې ولې وویله بیا؟ نو چې دغلته یې ویلی شو نو چې په دې خپل تخت ناست نو هغه وخت کې ولې نه ویله؟ یا لکه چې په دې اوبو کې ویلی شو چې سا اوبه هم تېرې دی او کلمې هم ویله نو په دې تخت چې ناست نو په دغه وخت کې ولې نه ویله؟ نو ځکه چې زدي وو که نه ځکه چې څه وو؟ او باقي دا موضوع خو دلته نشته نوره دې نه بعد دا بله خبره کوو. وعلی ابصارهم غشاوت نو په دې سترګو یې پردي دي او دې دپاره دی عذاب وي. بله موضوع چې کومه نن موږ بیانوو هغه د اسلامي دستور بنیادي دفات. تاسو ته پته ده چې ما درته ویي چې الله تعالی انسان خلافت له پیدا کړی دی. د خلافت په دې مفهوم کې دا خبره شامله ده چې دی به د الله تعالی په دې ځمکه د الله دین غالب کوي. د الله په ځمکه د الله د دین د غالب کولو معنی دا ده چې د الله تعالی په دې ځمکه باندې به اصل حاکمیت د الله رب العالمین د انسانانو په لاس کې به دا امانتی. انسان به د الله تعالی خلیفه وي. دی به د الله او د الله د رسول د قانون او د ضابطې نه اخوا ځان آزاد نه ګڼي چې زه د الله او د الله د رسول په مقابله کې یا د هغې نه آزاد قانون سازی کولی شم. البته چې کوم انتظامي معاملات دي پایې کې دی آزاد. ځینې خلک خلکو له دوکې ورکوي چې ښځې چې اسلامي حکومت راشي نو څه مطلب دی اسلام د ټریفک په باره کې څه وایي؟ نو ورته وایه اسلام د ټریفک په باره کې خبرې کړې دي خو د دې معنا دا ده چې ستا ته څه اصول او څه ضوابط ویلي دي چې هغه اصول او هغه ضوابطو په حصول په هغې کې دننه تا ته آزادي ده. یو فریم دی په هغې کې دننه تا ته آزادي ده. د غیر مسلم او د مسلمان په منځ کې دا فرق دی چې غیر مسلم لامحدود آزادي غواړي لامحدود آزادي او اسلام کې آزادي شته خو هغه محدود آزادي ده. یو خاص دایره ده په هغه دایره کې دننه ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې مثال بیان کړی دی چې د مؤمن مثال څنګه دی؟ وایي مثل المؤمن کمثل الفرس فی آخیته. د مؤمن مثال داسې دی لکه یو غټ چمن دی یو غټ ورشو ده یو غټه چراګاه ده او په هغې کې یو سړي خپل اس تړلی دی خو د هغه اس په دې خپه پورې یو اوږد پړی هم تړلی دی. نو هغه اس سریږي نو د کوم ځای پورې سریږي؟ چې کوم ځای پورې ولا هغه پړی اجازت ورکوي.
هغه پړی چې څومره اوږدي که هغه شل ګزه اوږدي نو دا اس شل ګزه تلی شي او که هغه پنځوس ګزه اوږدي نو دا اس پنځوس ګزه تلی شي او چې څومره پورې هغه پړی اجازت نه ورکوي نو بیا هغه واپس راځي یا په دې پوهېږي په چونکې هغه نه پوهېږي هغه نو هغه ته په شپو کې پړی اچولی دی او تا له عقل ورکړی نو تا له ضابطه رالېږلې ده ضابطه تا له رالېږلې دویمه خبره دا ذهن کې کښېنوې د خلکو په دماغ کې عجیبه عجیبه تصورات دي وایي یاره دا آئین پکې څه ته وایي وایي دا آئین پکې څه ته وایي موږ وایو جی د پاکستان په آئین کې دا لیکلي دي په قرارداد مقاصد کې د پاکستان د دې ریاست منزل او د دې لائن او د دې ریاست مقاصد متعین شوي دي قرارداد مقاصد یو ځل پاس دی دا نه بدلېږي د دې د بدلولو کوشش کول بغاوت دی د دې د بدلولو کوشش دا داسې جرم دی چې د هغه ناقابل معافی دا بله خبره ده څوک چا له سزا نه شي ورکولی جدا مسله ده اوس خو باقاعده قرارداد مقاصد د پاکستان د دستور قابل تنفیذ حصه ده د فدو الف کې باقاعده قرارداد مقاصد راغلی ده چې پای کې دا بنیادی خبره لیکلې ده چې د پاکستان اصل مالک الله دی حاکمیت اعلی د الله رب العالمین دی د انسانانو په لاس کې دا امانت دی وایي دستور څه ته وایي په دستور کې لیکل څه ته وایي نو ته خو په دنیا ته خو زما په خیال د عتیب په غوږ کې چېته ودی هغه عتیب نن سبا پرې پرې پارکونو مارکونو کې ګرځي نو ځنګل نه راغلی دی خو ته خدای خبر د هغه ځنګلي عتیب په غوږ کې ودی پخوا به خلکو وی پلان کړی د عتیب په غوږ اوس پکې یو ټکی بل اضافه کړه وایي ته د ځنګلي د ځنګل کې چې اوسېږي هغه پارک کې نه په ځنګل کې چې اوسېږي ته د هغه عتیب په غوږ کې چېته ودی په دې نه نه خبر چې د آئین رسول الله صلی الله علیه وسلم چې مدینه منورې ته تشریف راوړو نو اولنی یو میثاق یې دستخط کړ میثاق یو معاهده یې دستخط کړ دغه معاهده دستور و دغه آئین و دا بین الاقوام دا بنیادي دستور و د اسلامي د مدینه منورې د اسلامي ریاست چې پایې کې بنیادي دفعات دا دوه و اولنی خبره پایه کې دا وه چې حاکمیت اعلی به د الله تعالی یو د الله تعالی مستند نماینده مستند اتنټیک نماینده د الله تعالی رسول الله صلی الله علیه وسلم لهذا آخرنی فیصله به رسول الله کوي دی باندې د خلکو نه دستخطې واغستې د مدینې د انصوارو نه هم په دستخطې واغستې د یهودیانو نه هم په دستخطې واغستې دویمه خبره یې ورته دا وکړه چې د دې مدینې د دې ریاست تحفظ د مدینې په باشندګانو باندې فرض او لازم دی که د بار نه حمله وشوه نو د مدینې باشندگان به د هغې دفاع کوي تر دې چې یهودیان به هم دفاع کوي د یهودیانو د دې معاهدې خلاف ورزي وکړه نو ځکه خو څه چل شو ځکه خو بیا یې بنو قریظه له سزا ورکړه چې مړې کړه که نه زموږ یو دوست دی نو ما ته وایي چې فلانکي یو مولانا دی زه د هغه مولانا کتاب ورته ګورم نو قدرتي کار دی دا ښه نه وي ورې دا تاسو ته نوم یې درته ځکه نه علمه چې خو قدرتي د هغه هغه علم زما خوښ نه دی ځکه چې هغه ډله باز دی ډله باز ډله باز سړي خبرې نه اوره نو یې به د چا په نسبت لوی بولایي خو چې ما په کې ډله بازي لیدلې ده نو بس د ډله باز خلکو نه د هغه چا نه دین زده کوم چې چا کې ډله بازي نه د اسلام نمایندګي کوي د هغه نه دین زده کوم اسلام نمایندګي نه کوي او د ډلې نمایندګي کوي نو ما معاف کړې زه د هغه نه نشم زده کولی بس دا زما کمزوري ورته ووایه ستا په نس باندې دا زما خبره کمزوري نه ووایه نو هغه ډله باز نو هغه لیکلي دي چې د هغه یو کتاب یو ملګري سره پټ داسې پروت و داسې ما ته پته نه وه چې دې کتاب ګوري د سره کتاب راغلته ناست وم نو ما ته وایي چې دا راته ووایه ډاکټر صاحب چې دا میثاق مدینه چې و دا څنګه و په دې کې څه و نو ما ورته وایي چې په دې کې دا دوه خبرې وې دا تاته چې ما وویلې چې حاکمیت اعلی به د الله تعالی یې او د الله تعالی مستند نماینده محمد رسول الله دی آخري فیصله به پیغمبر او که په مدینه منوره چا حمله وکړه نو د مدینې ټول باشندگان چې چا په دې میثاق دستخطې کړي د یهودیانو سره دا ټول به د هغې دفاع کوي البته که مونږ د بار ته وتو او د مدینې نه بار مونږ جګړه کوله نو بیا د چا د یهودیانو خپله خوښه ده چې که مونږ سره اوسېږو که نه اوسي خو چې په مدینه چا حمله کوله نو بیا به او ګوره تاسو ته پته ده چې په دې یهودیانو کې یو کس د احد په غزا کې راغلی و هلته یې وصیت کړی و وایي چې که زه مړ شوم په دې احد په دې جنګ کې نو زما مال ټول د محمد صلی الله علیه وسلم او که ژوندی رالم زما به
او وی جنگ لزکه زم چه ما معاهده که دستخط کرده ده چه زبا ده مدینه ده حفاظت او پر اغا احد پر غذا که بیا اغا یهودی اغا اولگی ده و ملم شد نبی علیه السلام تا چایوی چه اغا یهودی چه راغله و اغا خودا ده اولگی ده او دا ده مل پروت ده نبی علیه السلام اخوال راغه او چه وطیو کتل ویدا دیر خی یهودی و ویدا دیر خی یهودی و دکه چه ده معاهده سه اکرا پابندی و تاسو پا خبره رسیده نو ده ما تاوی ال تاغ مولی سه پا کتاب ما تاوی جن ده حدیث خو کمزوره ده نن سبا دار چه پا خلکی پینزه گذر جبه ده چه تاو تا حدیث ده کمزور ده کمزوره لیدله ده یاره چه زمان وسکی ره کنه چه زمان تا پتا لگه ده چه ده وی ده حدیث کمزوره ده و ده جبه می تره اشتلیوه چه تس پیجنه تا خو پا خپلا کمزوره نه تا خواستی ریپلی حدیث کمزوره ده یا نه ده خو تا خو ریپلی تا ته څه پته ده ته کمزوری ده او نه کمزوری څه پېژنې د هر چا په خوله کې ګس ژبه ورکړې ده وایي حدیث کمزوری ده نه ما ته وایي دا حدیث خو کمزوری ده دا پلانکي غټ مولۍ صاحب لیکلي دي نه ما ورته وایي چې کمزوری ده نو دا هم کمزوری ده دا خبره چې نبی علیه الصلاة والسلام د بنو قریظه له سزا ورکړې وه او وژلي وو دا خبره کمزوری ده دا خو په قرآن کې ده چې فریقا تقتلون وتأسرون فریقا یو ډلم پکې مړه کړه او بلم پکې قیدیان کړه و اورثکم ارضهم و دیارهم او الله د داغې ځمکې او قلاګانې او کورونه درکړه دا هم کمزوري ده وایي چې نه دا خو کمزوري نه ده نه مې دا بیا ولې وژلي وو بیا دا قریظه ولې وژلي وو چې معاهده نه وه او د معاهدې حدیث کمزوری دی او د میثاق دستخطې کمزوري دي او دا خبره کمزوری ده او دا دلیل مضبوط نه دی نو بیا دا وژل ولې د دې غلطي بله څه وه غلطي خو همدا وه چې د هغې معاهدې خلاف ورزي کړې وه نو چې ما کتل نو کتاب یې د ځمکې ته راواچاوه نو ما تا خو کتاب وایي مړه دا پسې پوهېږي نه خو هسې کتاب یې لیکلی دی نو ما تا خو ما یې خطا کتاب مخې ته نیولی وه دا د دې علم دی دا ځکه چې زه په دې پوهېږم چې د چا علم د چا لپاره استعمالېږي ما درته وختي مسه اشاره وکړه اوس مې بیا درته وکړه پوهېږم خبره اگر دنیا میں رہنا ہے تو کچھ پہچان پیدا کر دستار کے ہر تار کی تحقیق ہے لازم ہر صاحب دستار معزز نہیں ہوتا تی لپ دستار بانے گولے گی دچا بہرحال نور خبر ڈیر زیات نکوما وہ یقل اشارہ کافی دا نگور دا اسلامی دستور دے دستور د دستور د بدلیدو په اهمیت پوهېږي نبی علیه الصلاة والسلام مدینه منوره کې اول ځل د دستور بنیاد کېښود تحریری دستور راغی ځکه خدا دې په مصر کې تا ته پته چې هغې تحریری دستور جوړ کړو نو په یهودیانو باندې زلزل راغی اوس وایي دا دستور بندو په پاکستان کې به دستور کې لیکلي دي چې امتناع قادیانیت آرډیننس دی نه په قادیانانو باندې اور بلیږي چې دا امتناع قادیانیت آرډیننس ولې دی او زه معافی غواړم د دې خپلو ملګرو نه په پاکستان ډېرو جرنیلانو حکومت کړی دی خو هر هېڅ جرنیل ته څوک بدې ردې نه وایي خیر دی زما سره په دې کې اختلاف وکړي د ټولو نه بېکاره جرنیل فوجي چې هغه حکومتونه کړي دي انتهایي بدطینته انسان هغه جرنل پرویز مشرف د هغه څوک دومره بد نه وایي لکه ضیاءالحق مرحوم چې څومره بد وایي نه جرنیلان خو نور هم په دنیا کې د ډنډې په زور حکومت کړی دی خو ټوله غصه چې خلک وباسي نه راوځي بیا په جرنل ضیاء الحق باندې مرحوم باندې بیا ولې ځکه چې هغه د اسلام شکارونه کړي دي قادیانان ورته ټول غصه دي پوهېږي په خبره زه دا نه یم چې په زور یې اغوستی و نو په زور یې اغوستی و نو دا په زور اغوستل خو ښه کار نه و خو نورو خلکو هم په زور اغوستی و نو نورو خلکو ته خو چا ټوټه مو نه کړو د هغه خو نوم اخلي نه وایي خیر دی او خیر دی خو چې هغه د اسلام لپاره یو څو کارونه کړي دي په هر سکول کې د اسلام په نوم باندې د دنیا ته معلم د اسلامیاتو د عربۍ د قرب دا چا وکړو دا کار دا امتناع قادیانیت آرډیننس چې اوس تا قادیانان دلته کلاو نوم نه شي اغوستی نو هغه ورپسې دي نو بس مسلمان کاکان خو چې خلص پړي نو د داسې کړي او د داسې کړي یا لکه زما د پارټۍ خو نه وه او نه څه مولۍ صاحب او نه زما استاد او نه مې پیرو خو غلطیانې خو د نورو نه هم شوي دي خو ته په دې پوهېږې نه چې د هغه خلاف ټوله دنیا د کفر دنیا ولې لګیا ده ځکه لګیا ده چې هغه چې په آئین کې دا قرارداد مقاصد د آئین حصه ګرځولې ده
دا دوه درې خبرې ډېرې زیاتې اهمې. قرارداد مقاصد مخکې صرف په آئین کې صرف پریفیس و، صرف مقدمه وه. ضیاء الحق مرحوم ولګېدو، هغه د آئین حصه وګرځوله، دفع دو الف دا اضافه پکې وکړه. آئین دفع دو کې الف اضافه وکړه، هغه دفع دو الف کې هغه راواغسته، قرارداد مقاصد یې پکې شامل. بیا دا دفع 62 او 63 دا قسم خبرې چې پکې رالی، نو په خلکو اوس اور بلیږي، نو بل څه نشي ویلی، اسلام ته کنزل نشي کولی، نو هغه لګیا دی ضیاء الحق مرحوم ته کنزل کوي. پوهېږې په خبره باندې؟ نو ته خو د انصاف نه کارله. نو زه هم دا نه وایم چې چېرته کې ما ورته ویلي وو، ما سره خو یې څه سلام نه وکړې، ما له خو یې څه وزارت هم نه و راکړې. پوهېږې په خبره باندې؟ خو خبره خو د انصاف کوه، خبره خو د انصاف کوه. نو بهر حال دستور، نو دې دستور ځینې پکې داسې اوس را پیدا شوي. دستور چاته؟ زه وایم پاکستان د آئین په لحاظ باندې اسلامي حکومت دی. خلک رانه خفه کېږي، خیر دی ته خفه شه، معافي به درنه مخکې وغواړم. وایي نه جي، دا پکې لا چا راوستي دي چې آئین لې. وایي دا آئین د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې کوم ځای و؟ نه ما ورته وایي ته کوم ځای وې، ته نه وې که نه، که نه ته وې نو تا ته به پته لګېدلې وه. ته وایم نه په هغه زمانه کې، د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې، او د پیغمبر علیه السلام سیرت دې هم نه دی کتلی. دا میثاق مدینه آئین و که نه؟ آئین ته څه ته وایي چې نوم یې آئین یې، هاں جی، نوم یې کانسټیټیوشن یې. نو کانسټیټیوشن نوم به ولا نبی علیه السلام ورکولی؟ نو آئین دغه ته وایي که نه؟ د یاره پاکستان اسلامی ریاست نه دی، ځکه چې په دې کې هو غلط کارونه کېږي. میدا مسلمانان هم بیا نعوذ باللہ ټول مسلمانان نه دي. ما بینک یو ځلې مونږ د اسلامي بینکاري پکې جاری کړې وه که نه؟ اوس به بهرحال دا هر چا خپله خوښه ده، په هغه وخت کې هم د ځینو خلکو خپله خوښه وه. نو ما ته یو سړی راغی، ما ته ویي دا صحیح اسلامي بینکاري ده. نو ما ورته ویي ته صحیح مسلمان یې؟ وایي نه خو داسې خو. نو ما یې بچه څنګه ته یې داسې دا د دې وطن مسلمانان څنګه دي؟ صحیح معیاري مسلمانان دي. نو چې صحیح معیاري مسلمانان دي، نو ته به ما پوهې کړم چې صحیح معیاري مسلمانان نه دي. نو چې څنګه شملې داسې بې زګي او داسې بې کوچي نو یاره دا بجلیګر مولوي صاحب نه دی، خدای دې وبخښي. نه هغه به یو تقریر ډېر خوښ شوی. هغه یو تقریر ما اورېده په کیسټ کې، په لاره راتلم نو وایي ما د سن 65 په غزا کې تقریر کړ. وایي چې دا ګډې وډې مې ډېرې ویلې وې دې مقتدیان یم، ته مې وایي چې ید الله ګان. هغه به داسې خبرې کولې که نه؟ او یا پلانکو، او دا ګډې وډې مې شرمېږې نه، مردارا دا غزا له نه ځې. وایي چې دا ګډې وډې مې ډېرې ویلې که نه؟ وایي یو مقتدي راته راپاڅېد، ما ته وایي چې مولوي صاحب نو ته په خپله تلې نه؟ ما ورته وایي چې نو ته تلې نو؟ وایي هغه راته وایي چې نه نه. وایي ما وایي چې څنګه مقتدیان یې، خو داسې بې امامي که نه؟ اخو ډېر تکړه و که نه په دې خبرو؟ نو زه هم درته وایم، نو ما په نظ باندې اسلامي حکومت آئینی لحاظ سره پاکستان اسلامي حکومت دی. پاتې شو دا خبره چې ته وایې چې دا خو دای غلطي ده او دام پکې غلطي ده او دا خو سود هم کوي. میدا مسلمان کاکا سود کوي که نه کوي؟ دا په دې پاکستان کې دا بینکونه سود کوي، دی له هندو هم راځي. دا بیل ماضي دلته څوک کوي؟ دا ټول مسلمانان لمونځ کوي، دا ټول مسلمانان روجی نیسي، دا غلا څوک کوي؟ دا ملاوت څوک کوي؟ دا د صحیح په ځای غلط څوک خرڅوي؟ دا په تله کې نقصان څوک کوي؟ دا ته چې د دوکاندار نه سودا والې او بورې د 20 کیلو تروړی او چې ته کور ته راوړې هغه 18 دا دله چا در باندې در خرڅه کړي؟ دا مسلمان که هندو؟ نسنګ چې دا مسلمان مسلمان دی او ګناهګار دی او غلط کار کوي، خو دی خو مسلمان کلمه ویلې ده. په تو ته کافر نشي ویلی، خو ګناهګار مسلمان ورته وایي. داسې زما دا پاکستان اسلامي حکومت دی د آئین په لحاظ، خو عملا څنګه چې دا مسلمانان فاسقان دي، بدعمله دي، داسې عملا دا حکمرانان هم بدعمله دي، ورنه آئین درست دی. زما په دې خبره ورسېدي که ونه رسېدي؟ که ته را سره اختلاف کوې نو کوه، خو ما په خپله خبره پوه کړې، ما په خپله خبره پوه کړې، دا مطلب دی. نو د دې اسلامي دستور دفعات څه دي؟ نو خیر دی، نن یو څو منټه به لیټ شو، خو دا موضوع نن ختمو. د اسلامي دستور دفعات درې څلور بنیادي دفعات دي، په دې آیاتونو کې. اولنۍ دفعه دا ده چې په اسلامي دستور کې به حاکمیت اعلی د الله تعالی، سورنټي به د الله تعالی، په سیکولر جمهوري نظام کې سورنټي د چای د عوام، په بادشاهي نظام کې، په ملوکیت کې
ساورنٹی دا چاہی دا بادشاہ پتھی اکریسی کی سے ساورنٹی دا چاہی دا پوپ پا ویٹیکن کی ساورنٹی دا چاہ دا ویٹیکن پہ جنے پا ویٹیکن کی ساورنٹی دا چاہ دا دا پوپ پا اسلام کی ساورنٹی دا چاہ دا نا دا اسلامی حکومت اولنے دا دستور دا فدا دا چی حاکمیت اعلیٰ بدا اللہ رب العالمین دیم خبر دا چدا اللہ رب العالمین مستند نمائندہ محمد رسول اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم لہذا دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سر اختلاف نکی دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اطاعت با خلق لازم و واجبی اللہ دا پیغمبر نہ تپوس کے ولی شی بنی آدم و مسلمانان دا پیغمبر نہ تپوس نشی کے ولی پیغمبر پہ حدیث اعتراض نشی انسان پہ پیغمبر اعتراض نشی کے ولی دا پیغمبر پہ حدیث اعتراض نشی کے ولی درم خبر بیا پہ کہ دادا چی و اولی الامر منکم دا مسلمانان جکم ذمہ دارانی حکمرانان اجتماعی ذمہ داران دا قبیلو مشران دا علاقے مشران دا بلدیات و مشران ہاں جی دا ضلعو مشران دا صوبے مشران دا مرکز مشران دا زمون اول الامر دی علماء پدی وجہ مشران دی چاہی سر علم دی سر اخلاقی قوت دے انتظامی مشران پدی وجہ جی دی سر انتظامی قوت دے نو دا دے مشران و خبر بم منے نو دا اللہ بم منے دا رسول بمنے او دا اول الامر بمنے فرق پا کس دے فرق پا کدا دے جی فإن تنازعتم فی شئن دا اول الامر سر اختلاف کی گی دا عالم سر با عالم اختلاف کی جاہل ور سر اختلاف نشی کولے دا عالم سر با عالم اختلاف کی جاہل ور سر اختلاف نشی کولے عالم تا دا عالم سر اختلاف کولے حق دے دلائل دی ہوئی جی دا چا خبر درست واب اومن لے شی اول الامر سر ام اختلاف کی گی چی لین الوی امیری و خلیفہ دے مسلمانان وی اگر سر ام اختلاف کی دے شی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین خلق و سر اختلاف کرے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نمخ کی حضرت ابو بکر صدیق سر خلق اختلاف کرے نو اختلاف ور سر کی دے شی او چی اختلاف کی نبیہ با فیصلہ سنگ کی گی نبیہ فردوہ الاللہ والرسول اللہ والرسول تبا فیصلہ واپس کی چی دا امیر او دا معمور بمنز کے اختلاف راشی دا عالم او دا عالم بمنز کے اختلاف راشی دا حکمران او دا محکوم بمنز کے اختلاف راشی دا پلار او دا زوی پا منز کے اختلاف راشی نفرد دوہو الاللہ والرسول فیصلہ با پا قرآن او پا سنت کی دی فیصلہ با پا چا کی دی او دا دی طریقہ کار خو بیا دی روگت دے خو بنیادی اصول دا دی بد دا آیاتون اجدک ان اللہ یعمرکن انتو عبدال امانات الى اہلہ اللہ تاسو تا حکم کی چوار کے امانتون آغا چاہتا جسوک لائق دی اہل جسوک پاگی پوئی گی دا غدا کار دے نبی علیہ السلام دا مکی معظمی پا زمانہ کی دا عثمان ابن طلحہ دا دے بیت اللہ چابی و گختا غصر چابی و اگوی نیدر کم دلا نبی علیہ السلام یو ظلب دا چابی زمان پلاس کی رازی چکل مکہ فتح شوا نبی علیہ السلام اللہ شد عثمان نا چابی راولا حضرت علی پسی ولی دو اگر تے وہ تختید راو تختید خوراٹنگ کو چابی تراواغ استا و بیت اللہ کلاو کو بوتان تلر اکرل او نبی علیہ السلام پکدن نمونزم کو جا الحق و زحق الباطل ہوئے بوتان انہیں پاک کو او بیا نبی علیہ السلام پر خلے مبارک دا آیاتو چی ان اللہ یعمرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلها حضرت عباس ورطوی دا چابی مال را نبی علیہ السلام میں ندا بمدے عثمان لورکم عثمان ابن طلحہ گورا دا بیت اللہ دا چابی چی دا یو قسم لدا مذہبی امور وزارتو دا اوقافو دا مذہبی امور وزارتو نبی علیہ السلام دا وزارت چا لورکم عثمان لے ورکو گویا کہ ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلها دا اولنے حکم حکمرانانو تا دے چی تاسو با عہدے وزارتونا مشرے دا بچالا ورکوے دا غچالا بے نورکوے چستا خوخی چستا پڑھلے کی چستا لے تخفیرہ وڑی چستا منظور نظری چستا وصر ڈلبازی چستا خپل زوے خپل خاندان دی دا حدیث ما دلتا نقل کرے دا بواورے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا عبداللہ ابن عباس روایت دے من استعمل رجلا اغا حکمران چی یو ذمہ داری او یو افسری او یو دیر الوی اہدا ولا اہدا یو کلوی اہدای دا اغا چا لورکی من عصابت دا مسلمانانو پا یو ڈلکی یو سری لورکی وفیہم من ہوا ارضا للہ منہو او پا دی مسلمانانو کدا سے سلائی چی دا اللہ تعالی دا دن دیر زیاد خوخی درگے خودی دا پارا دن دیر زیاد اہلی خودی والا پدی وجہ ورکی چہ دن ازدی دے دن خوخ دے اگا بل خوخ ندے دے ور سر ہم آہنگ دے اگا ور سر ہم آہنگ ندے دا پر ڈلو کی ڈلی
په ډله کې ځان له ډله جوړه کړې ده، یا به یې ولس رشوت ورکړی، یا به یې رشته داري. نو په دې وجې وله عهده ورکړه. نو د دې آیت تعلق د دې سره دی. نو نبی علیه السلام فرمایي فقد خان الله ورسوله والمؤمنین، نو د الله سره هم خیانت وکړو، د الله د پیغمبر سره هم خیانت وکړو، او د مسلمانانو سره هم خیانت وکړو. دا د الله امانت هم و، د الله د رسول امانت هم و، او دا د مسلمانانو مؤمنانو امانت و. دا د ضایع کړو، او د امانت ضایع کول داري اذا وسد الامر الى غیر اهله، چې نا اهلو ته حکومت او عهدې وسپارلې شي. ان الله یامرکم ان تؤدوا الامانات، اولنی معنا دا ده چې دا مشرانو ته وایي چې عهدې به په صحیح طریقه تقسیموي، او دې کشرانو ته وایي چې تاسو ستاسو لاس کې څه امانت راغی، اختیار راغی، نو تاسو به هم اهل له ورکوئ. خو دی دویم نمبر معنا ده، اولنی معنا یې دا ده چې دا مشرانو ته وایي. واذا حکمتم، ځکه چې فیصلې دوی کوي. واذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل، او چې کله تاسو فیصلے کوئ د خلکو په منځ کې، نو الله درته حکم کوي چې فیصلے کوئ په انصاف. ان الله نعم ما یعظکم به، بے شک اللہ تعالیٰ تاسو ته ډېره ښه نصیحت کوي. ان اللہ کان سمیعا بصیرا، بے شک دے اللہ تعالیٰ اوریدونکی اولیدونکی. یا ایها الذین آمنوا ایماندارو، اطیعوا اللہ، دے اللہ خبر منے مطلقاً، و اطیعوا الرسول، او دے پیغمبر ارا خبر منے، ځکه چې پیغمبر اللہ تعالیٰ پیغمبر کړی دی. و اولی الامر منکم، او د خپلو مشرانو منے. فان تنازعتم فی شیئن، که تاسو د خپلو مشرانو سره په خبره کې اختلاف راغی، د علماو په خپل منځ کې اختلاف راغی، د اولی الامر اختلاف راغی، د عوامو او د مشرانو په منځ کې اختلاف راغی، نو فردوه الی الله والرسول، واپس کړئ دغه معامله الله او رسول ته، یعنی قرآن او سنت ته. ان کنتم تؤمنون بالله والیوم الاخر، که تاسو ایمان لرئ په الله او په ورځې وروسته، ذلک خیر و احسن تاویلا، دا خبره ډیره غوره ده او ښه ده انجام په لحاظ سره. خو ځینې خلک داسې نه کوي. نو څه کوي؟ الم تر الی الذین یزعمون انهم آمنوا بما انزل الیک، ولې ته نه ګورې هغه کسانو ته چې د هغې دا وینا ده چې دی ایمان لري په هغه څه چې نازل شو تا ته، وما انزل من قبلک، او په هغه څه چې نازل شوي دي ستانه مخکې. یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت، او غواړي چې فیصله ویسي طاغوت ته. دا یو مسلمان او یهودی و، نو مسلمان ورته فیصله جګړه وه، مسلمان ورته وی راځه چې د کعب ابن اشرف له زوی هغه یهودی له، هغه یهودی ورته وی ته عجیبه سړی، دا پیغمبر علیه السلام له ولې نه شو چې ته منې او زه خو یې له پیغمبر نه منم، خو زه منم چې صحیح فیصلې دی کړې. خیر رایخ کوله، هغه خو په غلطه و. نبی علیه السلام د یهودی په حق کې فیصله وکړه. ګوره چې فیصله دلې راشي، نو دې ته به نه ګورې چې دا زما د پارټۍ دی او دا د بلې پارټۍ دی. زه چې په دې بینک کې ومه مختصره خبره کوم، یو سړی راغی ما ته، یو دلته یو پوسټ دی او ما لیرا، ما ورته ویل که ما دا تاله در تا دپاره ده، ما له طرف نه شه. بیا منډه مې وله وواله، خو هغه شاید هغه بل ورځ راغی ما ته وی، یاره ډاکټر صاحب ته خو عجیبه سړی نه یې، مې ولې وایي تا خو زما نه تپوس نه دی کړی، ته په کومه پارټۍ کې؟ مې یاره ده ما د پاره دې که زما څه کار دی، ته په کومه پارټۍ؟ مسلمان یې، ما وی ویا، ما یې دا ډګري دې اغوستې ده ویا، ما دې دپاره ایلیجیبل یې ویا، نه مې په دې که زما څه کار دی. بل ورځ ما ته زه ستا په پارټۍ کې شاملېږم، زه به جنډه خېږم، ما وی زه ولاړو درځم، پوهېږم په خبره، هغه پکې شامل یم، زه ولاړو لام اوس پورې ما نه ګیله کوي، وایي زه خو ستا په پارټۍ کې تا سره شاملېدم، ما سره مه شم، بس ما خبره ختم، ما سره شاملېدل هم دغه ته وایي د خدای د دین کار. هغه ډله مو خېژوله، جنډه مو خېژوله، او منډې مو یو دام کوي، زه ولاړو ورم. ما ته داسې ډله بازي نه ده، ډله زما د پارټۍ دی، نو هغه له به ورکوم. یهودی دی او مسلمان دی، او مسلمان کاکا راسې ابل خو مې تاسو ته ویلي وو که نه، چې هغه سمګلر مای ماله راغی، وایي چې یاره د جومات له مې لرګي راوړه. نو بیا به څنګه چلې؟ نه جی زه په دې کې نه یم، ما نه به خفه کېږي نه، چې زما په لاس کې اختیار راغی، نو چې نیتنیاهو وي که نه، او بل طرف د دسس برګي چې په دې تندي کې د بیزي زنګون شوی، دومره سجدې کړي. خو زه دې ته نه ګورم چې د ده په تندي کې د بیزي زنګون شوی دی او دا بل نیتنیاهو دی، زه به دې ته ګورم چې څوک په حق دی، زه به هغه له ورکوم. په دې هندوستان کې داسې چل شوی و، هغه کلي نوم زما نه اوس یر دی، پخوانۍ قصه ده، د مسلمانانو او د هندوانو په یو ځای جګړه وه، او مسلمانانو وی دا ځای د جومات دی، او هغه هندوانو وی دا ځای د درمسال او د مندر دی، او انګریز جج و، د انګریزانو زمانه وه. هغه زمانه کې بیا داسې وشو چې هغې فیصله خار، هغه جج ورته وویل چې تاسو په خپل منځ کې یو سړی مقرر کړئ چې دله فیصله وکړي. هغه هندوان وویل یو مولوی صاحب دی، غالباً اوس کېدی شي زه خطا کېږم، مولانا عبدالرزاق یا داسې څه نوم یې دی، اما ډېر مخکې چې ته کتلي وو نوم رانه،
نو وی دا یو عالم دی هندوانه وی وی دا مولوی صاحب نه دی وی چې بده باندې زمو فیصله شو هغه مسلمانانو ته وی وی بده خو اسانه خبر دی چې هندوان استاد سره مقرر کړی دی بل اور دی تاریخ مقرر کړو مولوی صاحب ته وی تراشه ته سوی مولوی صاحب ورته وی چې مسله دا ده جج صاحب چې صحیح خبره دا ده چې دا ځای د هندوانو دی او دا د مندر ځای دی د مسلمانانو نه دی او نه د جومات مسلمانان خو ډېر سخت خپه شو او هندوان خوشحاله شو جج په فیصله کې ولیکل چې نن اسلام وګټله مسلمانانو مقدمه وبیلله اسلام وګټله او مسلمانانو وبیلله مسلمانانو دغه جناز شپېته اویا کسان د ټولو دروغ وي خو اسلام وګټله ځکه د یو سړي چې دا رښتیا وي که نه د چا په اعتماد هغه هندوانو چې دا فیصله د هغه جج واورېده هغه شپېته خوشا کسانو د هغه جج په مخ کې کلمه وویله وي اشهد الله اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله وی باف وی دا ځمکه د مندر وه خو دن نه پس دا ځمکه د جومات ده په دې کې به جومات جوړېږي دا جومات به مونږ جوړو خو د دې مسلمانانو یو روپۍ پکې نه لګو او مانځله د وخته راځي خو د دې روپۍ پکې نه لګو دا به مونږ په خپلو پیسو جوړو هغه مسلمانان هم شو او په هغه ځای کې هغه مندر په هغې جومات هم جوړ کړو او مسلمانانو ته وی چې کاکا ستا پیسه پکې نه لګو عدل کوه خا عدل چې د هر چا په مقابله کې خو خبره د عدل کوه اسلامی حکومت دیتا ہوئی ڈل یا گیتا نہ ہوئی دا مطلب شو نبیا دا سڑی لال چالا فیصلے چکر نبی علیہ السلام کہنا نو دا منافقین گرم ہوا ناغ وی راز چ دلی حضرت عمر نہ فهم دشخط ہوا ناغ وی راز چ وای لتی پی اے یہودی ہوتا ہے جی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کور تا ورل نو وی جمون لا پیسلا او ناغ یہودی ہوتا ہے اصل کے پیسلا کو نبی علیہ السلام مون لا کر دے ما پہ حق خود وی جی دنم بے دشخط والے وی خدا وانا پیغمبر دے پیسلے دے پاس دشخط لے وی آو وی خدا ور دے ذرا وزم نو لا کور نے تول راوا استا کہ اللہ اکبر کو دے منافق نے غسرا غزے تو او لو دا غدے چھ دے منافق اگ مرگری تول رالو نجی دے خدا مطلب او دخو وی چھ صلح وا حضرت عمر تو وی یارا پدی نہ پوی گم ہو سو دے پیغمبر دے پاس دے چا حضرت عمر پیسلا غوالے دے حضرت عمر خدا کا پیسلا دے پیغمبر دا پاسه دا چا فیصله نزی نو دا آیاتونه نازل شو ها یره چې اوس دا قران نازل دی نو چې اوس به خلکو په منځ کې ها دا یو یو سړی په باره کې بسو آیاتونه نازل دا واپ دا والا په باره کې بسونه نازل دا دې دکاندارانو په باره کې بسونه نازل ها دا بل چا په باره کې بسونه نازل یوازې واپ دا والا هو ګناګار نه دی نور نور تاسو وایې کنه زه ها نور دلی تاسو وایې یار نو کم یو دغه د هغه مبارک بنه نازل نن تاسو د سکول استاد مبارک بنه نازل د سکول استاد د ماشومان سره کم زیاتې کوي یار موږ چې په پرایمری کې موږ ته ویوي سبق د تنه مې کوچو غوړی راوړل مې کوچو غوړی بم راوړل پراټې راوړل مې یو ځای به وخرو نو هغه ساده ساده ډوډۍ بم یو ځای وخړه چې په اخر کې به موږ مالو شمو خوړو اخ وی کوچ خو مې ير شو وې دا به زان له وخرم وی کوچ خو مې پکې ير شو نو د ته مبارک با آیاتونه نه نازل شه یوازې وابدا والا ہو یوازې بل څوک یوازې دکاندار خو ګرم نه دی یریدون ان یتحاکمو الی الطاغوت او غواړي چې فیصله ویسي شیطان لا دا شیطان وکنه وقد امروا ان یکفروا به او دې ته حکم شوی دی چې دا به نه منې د نه به انکار کوي و یرید الشیطان ان یضلهم ضلالا بعیدا او غواړي شیطان چې دې په گمراهی کې گمراه کې په لری گمراه و اذا قیل لهم تعالوا الى ما انزل الله و الى الرسول او چې کله دې ته ویل اشرا شیا صلی الله علیه و علیه دی پیغمبر لرا شی رایت المنافقین تبین منافقان یسدون عن تسدودا چې هغه به تانه مخ اړی او تانه به اعراض کوي اعراض کول اخاده فچل ول بکی قل افغیر اللہ تامرونی وای ورت چ ولی سوا د اللہ نتا سما تا تعلیم را کوي یرا جی ما ډیر اجی ما دا ډیر سبقونه وای یرا جی داسه زم یرا دا سبق بل چاته وایا زنا اورم دا چا سبق ما یو رنگ از دکړه نه بل رنگ نه از دکو افغیر اللہ تامرونی ای عبد ایها الجاهلون اے جاهلان تاسو ما ته دا تعلیم را کوي دا الله نه بغیر د بل چا عبادت وکم ولقد اوحي الیک او د شکوه وحی شوی تاته و الی الذین وکسانه من قبل کرستان مخکری لئن اشرکت کتا شرکک لا یحبطن عملک ان طول ملن بد بربادی ګور پیغمبر خو شرک نه کوي وی لوری تاته و مون ګور ته واورا چ پیغمبر ته وی چې کتا شرک کو نو تباہی بده برباد عمل بده برباد او پیغمبر اړو کینا نو چې بل چاو کو نو سب بچ بشی سو
ولا تكونن من الخاسرين او شيبت رتاوانيان انا نسكوا بل الله فعبدو بلکہ صرف دا اللہ بندگی کوا وکم من الشاکرین او شر شکر گزارنا چا اللہ مالا توفیق را کدا اللہ تعالی دا بندگی وآخر دعوانا الحمدللہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا صلى الله تعالى على خير